د کتاب نوم سلګی، لیکوال دوست شینواری، خپرندویه ټولنه شمشاد، ویناوال یار محمد پردیس. اهدا هغه زړه ته چې د سلګیو قدر ورسره وي. د دوست سلګی د پښتو ادب پالنه او روزنه د پښتو ټولنې اساسي وظیفه ده. پښتو ټولنې د خپل وس او قدرت په چوکاټ کې د نن همیشه په دغه لار کې ډیر زیار ویستلی دی. که د پښتنو ټولنې وظیفه له یوې خوا د پخواني ادب ژوندي کول دي، نو له بلې خوا د نوي ادب او نوي فکر پالل او روزل هم د پښتو ټولنې مهمه وظیفه بلل کیږي. نوي او زاړه ادب ترمنځ د نږدېوالي او ارتباط لویه وسیله دا ده چې د ځوانانو تازه اشعار هم د چاپ ډګر ته راووځي. په دې سلسله کې دا د غواړو چې د ښاغلي دوست شینواري د اشعارو خوږه مجموعه د ادب مینانو ته وړاندې کړو. د دې اثر په باره کې نوره تفسیره خپلو لوستونکو ذوق ته پرېږدو او د ځان او د ټولو لپاره د پښتو ادب د ژوندانه په ښېرازۍ کې د پاک خدای جل جلاله نه زیات توفیق غواړو. پوهاند ریښتین، د پښتو ټولنې مشر. د پښتنو ژوند ته د دوست د زړه په هنداره کې دا اثر چې سلګی نومیږي او د دوست شینواري د اشعارو مجموعه ده. ماته هر شعر معلوم دی او پوره ورسره اشنا یم، نو که زه ورباندې څه ولیکم ممکن چې د اټکل له مخې به نه وي او په حقیقت کې به متکي وي. دا اشعار د زړه نه راوتلي او په زړونو ننوځي او دا خاصیت ورکي قدرت یې ښی دی. د دې اشعارو ډیره برخه پښتونخوا ته راجع او د پښتون ټبر په شاوخوا کې ویل شوې ده. نو په دې لحاظ موږ ویلی شو چې د دې مجموعې هرکلی به په ټوله پښتونخوا کې وشي او ښه استقبال به یې خلک وکړي. دا اشعار دومره سلیس، روان او ساده نه دي لکه د رحمان بابا اشعار چې د پښتنو ټول واړه او زاړه ورباندې پوهیږي، او نه دومره مغلق او سخت دي لکه د حمید اشعار چې د لوړ تحصیل خاوند هم ورباندې ډیر کم پوهیږي. دوست پښتانه او د پښتنو ژوند د خپل زړه په هنداره کې ویني او سلګی ورته وهي. د خپل عواطف او احساسات د الفاظو په رنګ کې ښکاره کوي او دا یوازې رنګین الفاظ نه دي بلکې دا د زړه وینې او د ملي دردونو محصول دی. شعر نه دی، دا خو ناب د زخمی زړه دی یا وتلې دستی دم له خولې د مړه دی. د دوست شینواري لنډه پیژندنه. دوست شینواري په 1944 کال د شینوارو په هسکه مینه یاد دیوالا کې پیدا شوی او په لس کلنۍ کې په تعلیم شروع کړې ده. د کورني تعلیم نه وروسته د پېښور په برتاکال، اکراپورا او د مردان په تورو او شیوا او د اشنغر په شیرپاو نومي ځایونو او د محکوم پښتونستان په نورو برخو کې خپل تحصیل ته دوام ورکړی دی او بیا څه موده وروسته بیرته وطن ته راغلی او د تګاو په حمیدیه مدرسه کې داخل شوی دی. په 1229 کال د هود په 15مه د کابل په عربي دارالعلوم کې شامل شوی. بیا د 1940 کال د جوزا په میاشت کې د ننګرهار نجم المدارس ته تبدیل او هلته د 2 کلو د تحصیل نه وروسته په 1940 کال کې د جوزا په 15 بیرته عربي دارالعلوم ته راغی. په 1929 کال کې د عربي دارالعلوم نه فارغ شو. د 1940 کال د حمل په میاشت کې د انیس د ورځپاڼې د پښتو د محرر په حیث مقرر شو او له دغه ځایه د 1943 د سنبلې په 18مه د لوړو تحصیلاتو لپاره شوروي اتحاد ته ولاړ. یو کال د روسي ژبې مقدماتي دولتي کورس په لینینګراد کې ووایه او اوس د روستوف د دولتي پوهنتون د ادبیاتو په پوهنځي کې د ادبیاتو تحصیل کوي. تر اوسه 3 ځلې د مطبوعاتي عالي جایزو په وړلو بریالی شوی دی. دوست شینواري د یوې غریبې کورنۍ نیلګی دی. د پلار نوم یې سید عمر دی. پلار یې هم لږ لږ شعر ویلی او د ولسي شاعرانو په ډله کې حساب دی. دوست یو خوږ شاعر دی. د شعر د هر چا خوښیږي او ورسره علاقه لري. زه د سلګو په خصوص کې نور څه نه لیکم او ستاسو د ذوق حکمت ته سپارم. محمد اکبر معتمد. زه په دوست کې یو نور یوه رڼا وینم. دوست زه له ډېر وخته د یو شاعر دوست په حیث پیژنم. د هغه له مینې ډک ګوګل ماته له ډېرې مودې معلوم دی. زه د دوست په شاعرۍ باندې په خصوصیت څه لیکلی نه شم. د دې معنا دا نه ده چې ګنې د دوست په اشعارو زما مخه ځان ته نه ده اړولې. یوازې زه نه بلکې د ډېرو اوچتو پایو ادیبان د دوست شعر خوښوي او د په باب تبصرې کوي. خو دا چې زه د په شاعرۍ څه نه شم لیکلی، د هغې دلیل دا ده چې دوست لکه یو تنکۍ غوټۍ په مسیدو ته نوې خوله جوړه کړې وي، خوله پوره یې خندلې نه وي او رنګ یې نه دی ویستلی. داسې دې وي لکه څنګه چې د عمر ځوانۍ په لومړیو پوړیو کې دی، داسې د شعر مرحلې اولې دي.
دا نه د معلومه چې د ځوانۍ سیلاب د څه مخ اخلي او په کومه خوا بهیږي او څومره ځلاب او آب حیات به پکې وي. د طبیعت داسې کرشمې ډېرې لیدلی شوي دي چې یو ماشوم د عمر په لومړیو پوړیو کې ډېر خبر لوڅ وي، خو چې د زمانې په سمندر کې تر څه حد لامبو وهي نو لاسونه پښې ستړي شي، ژبه یې درنه او ګوتې یې واوړي. ولې داسې هم ډېر شوي چې اول ګونګ سونګ غلی دم ختلې بیړه چاړه ښکاري، خو چې څومره وړاندې ځي هومره یې حوصله مضبوطیږي. رنګ یې لکه د ګل او ژبه یې لکه د بوټي غوړیږي او داسې نقش ودروي چې بیا یې هر څومره په ورانولو اسمان سینه وسولوي او ځمکه پرې د خاورو انبارونه واړوي، خو هغه په خپل ځای او له هرې بلا په امان وي. زه د دوست په صفت په دې نه ویرېږم چې ګینې هسې نه زما وینا غلطه وخیږي. دومره خو د دوست کلام اوس هم دی چې زه یې هر څومره وستایم پرې لار ځي، مګر د ده دا هنر لږه موده پس خپل ارتقایي او سعودي قوس د قد په رسایي ناموزونه وي او دا به هغه وخت د لوستونکو په نظر یقینا زما د نالایقۍ او د نظر د لنډوالۍ ثبوت وي. دوست چې په شعر کې څومره مشکل پسندي رانیولې ده هغه زه په دې وجه ښه ګڼم چې داسې کړه ذهن په تنګسه کې اچوي او ذهن چې هر څومره په تنګسه کې پریوځي نو هغه په جولان لاس پورې کړي او لارو باسي. زمانه چې نن قام او ملت ته کومه بلنه ورکوي زه به دې خوشحاله یم چې دوست هغه اورېدلې ده او پرې پوه دی او دغه وجه ده چې د دوست منډ هم د هغې لارې روښنایي زیاتوي چې په کومه قام روان دی او هغه اواز غبرګوي چې د قام له ستوني وځي. ما سره دا احساس زما دا اثر ډېروي چې د دوست د شعر بړ به نه مړاوی کېږي، دا منجرې به تل تازه وي او دا چینه به تل صاف او بهاندې وي. راتلونکې زمانه به د شعر په مختلفو مرحلو کې دوست ته په خپله دا وښایي چې شعر دپاره څنګه قالب جوړول او د افادې دپاره څنګه پالیسي غوره کول پکار دي. هغه لارښودنه چې شخصي تجربه به یې چاته ورکړي د استاد له تعلیمه زیاته مؤثره ده او زه دا توقع کوم چې دوست په څه موده پس د شعر له لوړو منارو خپلې ماضي او ماجرات ته په یو داسې نظر وګوري چې څه نه څه تعجب او حیرت به هم پکې وي. سره د دې چې زه په شخصي نظر د ډېر شاعرۍ په ځای د ډېر نثر پلو ته مایل یم، ځکه چې یو خو زه په دې عقیده یم چې د بدخشان ټول کاڼي لالونه دي او هر څوک چې پوزه توره کړي آهنګر ورته نشي ویل کېدی، او بل ما سره دا فکر هم دی چې ټولې ملغلرې سوري کول ښه کار نه دی او دا خیال هم لرم چې له زخمي ملغلرو نه روغې ښې دي. خو سره د دې دوست په حیث د یوه دوست ما کله دا مشوره نه ده ورکړې چې هغه دې په دې شاعرۍ کې ګوتې ووهي. زه په دوست کې یو نور، یوه رڼا او یو اضطراب وینم چې هغه دې پټولی او ایسارولی نشي. دغه نور ته زما دا سره ده چې دوست به د ژوند ډېره تیاره کنجونه وویني او بلې ډیوې به پکې کښېږدي. ننګرهارۍ. د پښتون کول دپاره د دوست شعر. دوست ما ته خپلې سلګۍ وړاندې کړې، نه د خندا کټکي یا دا چې زه د ازمویلم مظلومیت ته په کوم نظر ګورم او قهاریت ته په کومه سترګه. خدا چې انسان کله قهرجن روز لري او کله بیا د مینې او عاطفې یوازینی مظهر او ښکاره کوونکي وي. د انسان همدغه خوی ماته دا اجازه راکوي چې نه سلګۍ صرف سلګۍ وبولم او نه قهر د جبر او ستم لویه نښه، بلکې دلته ښایي وویل شي چې سلګۍ د سلګیو سره فرق لري او قهر د قهر سره، څرنګه چې دا فرق بیلتون په ژړا او خندا یا سلګیو او کټکي کې شته. د دوست تر یوې سلګۍ د سل بې ځایه قهرونه قربان شي. دوست ما د سلګۍ وړاندې کولو په وخت کې وویل ستا سلګۍ زما خوښې دي، خو دا چې زما خوښې ته نور په کوم نظر ګوري هغه د دوی کار دی، یعنی دا فیصله ښایي دوی وکړي چې زما خوښه پر کوم اساس بنا ده. ګورئ څرنګه چې ژړا او خندا د حال او قال، وخت او ځای په لحاظ فرق سره لري، نو خوښې ته هم د بلې خوښې په اعتبار په یوه نظر کتل عدالت نه بلل کېږي. یوه خوښه ده چې د ګیډې مړول پکې ملحوظ وي، بله خوښه ده چې د ذوق تطمین غواړي. د دو شعر ماته د ډیرو وختونو را په دې خوا ذوقي تطمین پیدا کړی دی او اوس یې هم راته پیدا کولی شي. ممکن نوره د ده په شعر کې په ژوند کې د ارتقایي یا انحطاطي تحول نظر ساتلو ته اهمیت ورکړي، خو زه اوس د خپلو شاعرانو ورونو سره دا محیطي تعاون نشم لیدلی چې دوی دې دا وکړي یا هغه. همدغسې حال کې زه ځان لرم دا لازم بولم چې خوښي ته په هغه معیار قایل شم کوم چې زما وخت او زمان یا حال او محل د هغه غوښتونکی وي. دلته دا خبره هم د یادولو وړ بولم چې د دو شعر یوازې تفریحي برخه نه لري، بلکې د ده شعر د اوسني ژوند اصلاحي برخه هم لري
او دا کار تر ممکنه حد پورې کولی شي. همدغه وجه ده چې د شعر زما خوښي ځان حاصل کړي، یا دا چې زما د خوښۍ معیار همدغه دی نه بل شي چې په ژوند کې د تفریح طبع سره تهذیب طبع وساتلی شي، یا چې همدغه کار تر ممکنه حد وکړی شي او دغه نظر ساتل هم بوبولي. دا نظر ساتل زه د دوست په دوستۍ کې وینم. د پښتون کول د پاره دوست د خپل شعر سره زما خوښ دی او خوښ به وي. محمد دین ژواک. د سپینغر خوري وریوخ کې خو وینا هغه د چې په زړونو کې د سحر په شان غیزه ولري او ښه شعر هغه دی چې حق او سوز پکې یو شان غل شوی وي. کله چې څوک یوه حق خبره د زړه له سوزه د خوږو موزونو الفاظو په جامه کې نغښتې خلکو ته وړاندې کړي، نو دا شعر دی. لوړ او ولي شعر هیڅکله د ژوندانه په تیرو لارو او کږلېچونو کې هم خپله نښه او خپل هدف نه ورکوي او بې غرضه او بې هدفه هرې خوا ته نزغلي. د دې کتاب له کتنې څخه جوتېږي چې د دې زلمي شاعر سره پوره سوز او درد ملګری دی. د زړه له دردمنو پردو څخه کومه سوځنده نغمه راویستل غواړي. د کوم لوړ هدف په لټون پسې لالهان د چغې سوري وهي. د لالهاندي او زړه چاودون د کومې مادي مینې د پاره نه دی، بلکې د په خپلو سو نارو کې د پښتون قام غم ژاړي او په دغه ویر او ماتم کې ویرجنې سلګۍ وهي. کېدای شي چې د ژوندانه مخصوص چاپریال دی څه قدر د نهیلۍ په لور راغلی وي. خدا به د ګناه ځکه نه وي چې د زمانې څپو به په همدغسې محیط کې لاس تړلی اچولی وي. دوست زه له پخوا نه پېژنم، خوږ او روان او دردمن شاعر دی. د دا اشعار د سپین غره خورۍ وریوخ کې دي چې د شینوارو د لوړ کلي د بالا په مخ لړۍ لړۍ را روانې دي. که د زمانې تا وچې نه کړي نو هیله کېدی شي چې یو وخت ترې د یو رنګ او یو شان مرغلرو امیل جوړ شي. زما دعا ده چې خدای دې د دوست په دې سلګیو د زمانې مور مهربانه کړي چې د پښتنو په سر لاس راکاږي او د مینې په غېږ کې ونیسي رښتین. دا زړه رانه واخله یو دردمن غوندې زړه راکړه ته، مینه محبت سوز او ګداز پکې پیدا کړه ته. دا زړه رانه واخله دې کې سوز نشته ګداز نشته، دا زړه رانه واخله دې کې سوز نشته ګداز نشته، غوښه د ککاړې خو د مینې پکې راز نشته. وایي حرم پرېږده زه چې زو د کلیسا په لور، دغه بول هوس کې د خوب بدو امتیاز نشته. خپاکه کعبه و خو اوس ډکه له بوتانو ده، تورو که معراج خو پکې هغه ناز او نیاز نشته. غواړي جایدادونه او ماړۍ د خاورو وږي دي، بې له خاورو ګټو یې هوس د سوز او ساز نشته. دا د خاورو وږي تورو خاورو ته پناه کړه ته. څه کړم داسې زړه چې لمسولی وي غمزو د بل، مړی وي بیا ژوندی شي بیا نڅېږي په نغمو د بل. داسې احساس نه لري چې خپل دردونه حس کاندي خاندي او خټېږي په خندا او خټېدو د بل. دلته د خوارۍ او د ذلت ژوندون ته نه ګوري، هلته مسکی کېږي او نازېږي په یشو د بل. ځان ګړي د بل ورځنې لري دا سودا کړه ته. کله تصور کې یوه لویه دنیا جوړه کا، هلته ځان دپاره ښه ماړۍ د کسرا جوړه کا. کینی بیا په تخت په شرق او غرب نور حکومت کوي، لویه بادشاهي د سکندر او دارا جوړه کا. مسلک فرعون د غرور شراب څښلي وي، نور په خدای پرستو په حرم کې غوغا جوړه کا. بل حساب کتاب خیر او شر وي ټول د په لاس، دلته په دنیا کې آخرت او عقبا جوړه کا. دا بې خود زړه له خدای سره اشنا کړه ته. کله چې نظر په تقدیر او په ازل شي بیا، نور نو د قضا په مخ کې پریوزي ګډ او شل شي بیا. نور نه د تدبیر فکر تقدیر سره جګړه ګړي، چیرته په کوم غر کې د ملنګ په نوم تنبل شي بیا. کله چې هوس ورته تقدیر او حیا هېره کا، نور د لوټمارانو رهزنانو سره مل شي بیا. تل د رشوت خور غوندې په سپینه ورځ داړې کوي، شرم حیا نه وي د غریب دنیا ته غل شي بیا. هیر ورنه داسې ملنګي او داسې غلا کړه ته، داسې یو زړه راکړه چې هم ځمکه هم اسمان ویني، لوړې او ژورې کنارې د کهکشان ویني. کله جبروت او ملکوت نه حجاب لرې کا، نور له حرم عرش او کرسۍ او لامکان ویني. هلته چې خیال سوځي تصور وررسېدی نشي، هلته بې حجابه کرامت بیا د انسان ویني. نور پکې تمیز بیا د واجب او د ممکن نه وي، بې د یو وجود نه وجوب او نه مکان ویني. محوی د مینې محبت په تجلا کړه ته.
مینه به پکې وي خو هغه مینه د ښکلو ده، دغه رنګ مینه خو هم لږه څه د کتلو ده. محو دې په ناز کې د نیاز نه هیڅ خبر نشو، دا بېدرده غوښه خدایه څومره د داغلو ده. ما ویل اوښکو ډکې سترګې به لږ یاد کا، دی وی د ناز دا خو تل د یادولو ده. ما ویل پتري به د سپیرو شونډو لږ وستایي، دی وی د سرو شونډو خندا خو د ستایلو ده. دا بېدرده زړه خو لږ په درد او په ژړا کړه ته، دا زړه رانه واخله یو دردمند غوندې زړه راکړه ته، دا زړه رانه واخله یو دردمند غوندې زړه راکړه ته. دا څه ژوندون دی، پرونی سوز راته په نوو ترانو کې راکړه، پرونی ساز راته په نوو افسانو کې راکړه. چې مې د اوښکو هر قدم د لیلا یاد پسې ځي، دا امتیاز راته په ټولو لیونو کې راکړه. چې لکه شمه په ژړا کړم دا بې درد ژوندون، داسې رمزونه د خندا په بهانو کې راکړه. چې یوه لمبه لکه پتنګ شم په شرر د مینې، داسې خمار د محبت په پیمانو کې راکړه. یا مې دا مړاوې غوټۍ ګل کړه که بهار مې غواړي، یا مې دا نیمه هستي توی کړه که قرار مې غواړي. لږ خو څه سوز په دې دل سر د خورد او خواب کې راکړه، لږ څه نهضت د ژوندانه په آب و تاب کې راکړه. څو به ویده یم لکه واوره د جمود په غیږ کې، دا باقي ژوند په های او هو یو انقلاب کې راکړه. چې هر یو داغ مې په خاطر وي ننداره د بهار، لکه لاله هسې خندا په خپل شباب کې راکړه. چې نه د رنګ سره آشنا شم نه مین په صورت، داسې لوی فکر لوی نظر د زړه حجاب کې راکړه. یا قناعت د هما راکړه که آزاد د خوښ یم، یا خو نظر د شاهین راکړه لکه صیاد د خوښ یم. دا څه ژوندون دی چې تیریږي د ذلت په غیږ کې، دا څه ذلت دی چې لا پروت دی د غفلت په غیږ کې. د وینو رنګ د زړه داغل د ژوند تصویر شو راته، لکه لاله هسې پریشان یم د فطرت په غیږ کې. لکه ساحل په آرام نشوم د طوفان له شوره، که مې هر څو آرام غوښتلو د حیرت په غیږ کې. نن او پرون مې په ژړا ژړا رخصت شول رانه، سبا به ګورم لغړن د کوم حسرت په غیږ کې. مرور ژوند پخلا کوم خو پخلا کېږي کله، بې صبر زړه که صبرومه نو صبرېږي کله. ژوندی مې هیر شول لیونی شوم هدیرو ته ژاړم، لکه مجنون لیلا وي چیرته زه میرو ته ژاړم. ملامت نه یم په ژوندون کې مې څه ننګ ونه لید، ځکه د ننګ په لاره تللو مړو پلرو ته ژاړم. سترګې مې ډکې شي له اوښکو چې خوشحال مې شي یاد، د تاثیري او د خیبر لویو درو ته ژاړم، د تاتري او د خیبر لویو درو ته ژاړم. څو به په پښو کې زولنی لاس کې زنځیر وي زما، څو به د بل قلم لیکلی دا تقدیر وي زما، څو به د بل قلم لیکلی دا تقدیر وي زما. بلبل ویده وي لا په خوب ته ورته ګل یادوي، کله داغونه د لالا کله سنبل یادوي. شمه ماشومه وي پتنګ لا بالغ شوی نه وي، ته ورته کله تجمل کله سیزل یادوي. سترګې د بریخي چې د غاښ برېښنا په خیال کې درشي، د خطو خال نه چې راستون شي بیا وربل یادوي. کله زخمی شي په بړو وریځې لیندی شي درته، کله د سترګو لږ نظر دارو درمل یادوي. په زړو زلفو کې چې ورک شي نوي دودونه ګوري، مخ ته د پام وي خو په مخ د اوښکو رودونه ګوري. فرهاد دی چیرته د شیرینې نښانې کومې دي، پرونی رنګ زړې صحنې د زمانې کومې دي. سترګې شوې سپینې په ژړا شونډو پتري نیولې، د ناز خندا هغه د سترګو کرشمې کومې دي. پرونی خیال د لا پیلې د میخانې ترنګوي، لږ را په صد شه ساقي چیرته د پیلې کومې دي. صحرا د تشه مجنون نشته او لیلا نشته، هغه د مینې لیونتوب هغه ادا نشته. څو به هډوکې د لیلا په ادیرو کې ستایي، خاورو خوړلې لیوني به په میرو کې ستایي. اوښکې چې ویني نو خولې دې د ننګوشې په یاد، سترګو لیدلی لا د خوب په تعبیرو کې ستایي. راشه لمبې د جهان سوزو وسیلې وګوره، څو به بڅري د خندا سړو ایرو کې ستایي. د وینو رنګ ته چې شي زیر د حنا سود دي شي پرې، زخمی زخمی په وینو رنګ پښې زنځیر کې ستایي. د پایزیبونو خریدار زولنې وګوره، نوی سنگار د دې بې قدره زمانې وګوره. کله ناکله خو میړانه د مل یادوه، د پښتونوالي د ناموس او د پت مل یادوه. په کوم خاطر کې د نازونه لا د ښکلو ګرځي، لږ خو بېدره د دردمنو کړېدل یادوه.
څه ماجرا خو کړه په یاد د محکومانو ورونو د استعمار دا بې سببه قتلول یادوه رقیب دی ستړی په ډیر یاد کړ خو رنګ دی هیر کړ ډنډونه اوښکې او د زړونو د هغول یادوه هغسې زړونه چې نور ځای پرې د داغلو نشته شاعره پام کړه چې کمی د پرهژلو نشته شاعره پام کړه چې کمی د پرهژلو نشته ادیبانو ته دا رزو سترګې خو لا وړاندې ګوري نو ورونو موږ ولې په شا یو روان سودا خو نشته دی لیلا خو نشته څه لیوني کړو په صحرا یو روان د لوی لارې قافلې مو څه کړي په ورکو شاړو چې تنها یو روان د ژوندانه د بې قدرۍ له لاسه په ډکو سترګو په ژړا یو روان نه د ژوندون نه د جهان نه خبر نه د خپل ورور نه د خپل ځان نه خبر لکه لالا یو څو داغونه په زړه همدومره سودي په سرلوږې زمونږ د بېوسۍ او بې قدرۍ له لاسه عصري شي ورکې حوصلو کې زمونږ د ناامید امیدو په ماتم اوښکې ټولېږي سترغلو کې زمونږ د ځواني مرګو ارزوګانو په غم سر ورلوګی شي تسلو کې زمونږ له حاله خدای خبر دی ورونو چې دا ژوندون دی که محشر دی ورونو دا ټوم عصر دا دنیا ژوندی کړه بشر شو پورته د روزنې نور راځئ چې موږ هم څه بیدار شو ورونو د دې غفلت د بسترو ځنې نور په یوه لاس دا خوار پښتون پورته کړو د ځانځانۍ خاورو ایرو ځنې نور د ناپوهۍ د جیلخانو اسیران اخر کو خلاص د زنځیرو ځنې نور په یوه لاس دا خوار پښتون پورته کړو د ځانځانۍ خاورو ایرو ځنې نور د ناپوهۍ د جیلخانو اسیران اخر کو خلاص د زنځیرو ځنې نور زمونږ رښتینی خادمانو ورونو زمونږ خواخوږو ادیبانو ورونو د پښتونخوا له اوښکو ډکې سترګې هر طرف اوړي د ظلمو په تمه دا جل وهلې میرې مونږ ته ګوري په وچو شونډو د اوبو په تمه وطن شو مړاوې د پښتون په امید لیلا زړه شوه لیونو په تمه نور به په خپل همت خپل کار جوړوو تر څو به ناست یو د پردو په تمه دغه بې لارې خوار بدبخته پښتون اخیر کړو سم په سمه لار د ژوندون راځئ چې یو کړو لر او بر پښتانه چې یو مرام او یو ارمان پسې ځو د سعادت د ژوند په لویو لارو په اتفاق تللی جهان پسې ځو بس کړو په خوبونه د غفلت په بستر د ارتقا تللي کاروان پسې ځو څو به پردو ته هیوادونه ګټو اخر د ځان شو د خپل ځان پسې ځو دا څه تیریږي چې تیریږي په مونږ ژوندون شرمیږي چې یادیږي په مونږ ژوند او جهان نه مرور پښتانه تر څو چې وي په اندېښنو کې ستړي د زمانې د چنګېزۍ له لاسه د خپلو وینو په صحنو کې ستړي په آرام نشول د هستۍ په غېږ کې د حوادثو طوفانو کې ستړي د ناپوهۍ په جیلخانو کې وراسته د ځان ځانۍ په زولنو کې ستړي لږ خو له ژونده کړئ خبر پښتانه دا لوغړن لغړ نهر پښتانه دا لوغړن لغړ نهر پښتانه دا پښتونخوا ده د شمشاد د لڅوکي چې په سرونو د دې بنا ده دا پښتونخوا ده دا پښتونخوا ده د هغو کسې پکې وتلي چې چا په سپکه ورته کتلي د ژوند په لاره نه دي پرېتللي څوک چې په دې تمه راغلي د تاریخ پاړه ګواه ده دا پښتونخوا ده دا پښتونخوا ده چې په خاطر د تورو شرنګ دی لا په هیبت کې ګوره او رنګ دی چې طاقتونو ترې کړی څنګ دی دا غرونه نه دي سراسر ننګ دی دا د غیرت او د ننګ دنیا ده دا پښتونخوا ده دا پښتونخوا ده د دې هر کاړي محشر دی د دې هر بوټی دفتر دی په ژړا تللی ترې سکندر دی ظالم خوړلی دلته خپل سر دی د واقعاتو سره اشنا ده دا پښتونخوا ده دا پښتونخوا ده د غلیم سر چې پکې ښکاره شي زور او قوت ایره شي عقل شعوري په تراره شي پردي د غدري پاره شي د ظالمانو په ځان بلا ده دا پښتونخوا ده دا پښتونخوا ده چې تازه کیږي په ډیرو وینې قربان شه له دې ګلونو چې ساتل کیږي دا په سرونه جار شه د دې له غرونو زمونږ د مینې ښکلې لیلا ده دا پښتونخوا ده دا پښتونخوا ده دا هغو خوله شه له خاورو ډکه چې یادوي په سپوره سپکه همې هستي شه له هسته ورکه ورته په غټه چې نظر نه کا دا د نیکونو زمونږ ماوا ده دا پښتونخوا ده
دا پښتونخوا ده. دلته راغلی که استعمار دی خو اخر تللی د مرګ په لار دی او رنګ که دلته کړی ناتار دی خیبر په وینو لالزار دی هر چا بیللی دلته سودا ده دا پښتونخوا ده دا پښتونخوا ده. دلته لالونه د بدخشان شته خو د دې سیمې څوکیداران شته دلته که بوټی کیمیا په شان شته په دې ځنګلو کې پراته زمریان شته لزمرو ډکه دا شاوخوا ده دا پښتونخوا ده دا پښتونخوا ده. څو به د ړندو په شان د بل پسې روانې ته څو په ناخبره له جهان او له خپل ځانې ته مړي را ژوندي شول عصر پوکړه د اټوم شپېلۍ پاڅه د ذلت په ګور کې ولې بندیوانې ته نوي رنګ ویشلې زمانې د ژوندانه په نوم څو به لکه مړی پروت په خاورو کې پریشانې ته وګوره بشر د سعادت منزل ته ورسې څو به د تصویر په شان بې سا ولاړ حیرانې ته نورو د خواږه ژوندون لیلا غیږ کې نیولې ده ای د غم مجنونه څو به سر په بیابانې ته څو به په مایوسو سترګو ګورې د جهان په لور څو به د تقدیر د ویش په برخو بدګمانې ته ځان نه د ځان ورک شو د پردو جهان کې لوی ځان ګړي ځان زره مبوله حقیقت کې لوی جهانې ته څو به د حیرت په سین کې خوب لکه قطره کوي ځان نه ځان خبر کړه له موجونه ډک طوفانې ته څو به د ذلت د بدو ورځو سره ژوند کوي څو به غمخانه د حسرتونو کې مهمانې ته خلق د سبا په استقبال کې بل تقدیر غواړي ولې د پرون په هسته او بود باندې پښیمانې ته تا د اقبال سترګې د خپل ځان نه اړولې دي تا دا بدې ورځې په خپل لاس ځان ته ګټلې دي تا دا بدې ورځې په خپل لاس ځان ته ګټلې دي. یتیم ته ستا دا وړې وړې سلګۍ یتیمه کاړي چوي ولې پر هارې نه وي ستا د آهونو سرې لمبې یتیمه زړونه سیزي ولې انګارې نه وي ستا د اسرو نه ډکې پکې سترګې هر طرف اوړي خو قرارې نه وي د تړمو اوښکو سادګي دې ګوره خزان شړي مګر بهارې نه وي ستا په تندي کې د سپین غار نښې دي ستا په ګریوان کې د خیبر نښې دي ستا په تقدیر د آرزو سترګې ژاړي زاړه ژوندون ته ابتکار لټوي ستا په ماتم کې او تر شوي ارمان د پل غلطه کاروان لار لټوي ستا په کتو کتو حیران سترګې په سړو زړونو کې انګار لټوي ستا ماجران ننګ او غیرت لړزوي په خوب د غافل همت لړزوي ستا فداکارې هواګیرې هیلې په کشمکش د زمانو سره دي ستا په هرمان کې بندي شوي اسرې لاس په ګریوان د پښتنو سره دي ستا د احساس په وینو رنګ خاطرات په ننګ روان د میړنو سره دي ستا په سینه کې پاخه شوی اسرار په اور کې ګډ د سپیلنو سره دي بیڅنه ندی دا شیندلی اوښکې ستا په لمن کې رژېدلي اوښکې مایوس خاطر به درته داسې وایي ګوندې انصاف ټوله دنیا کې نشته چې د مظلوم په اوښکو اوښکې کاتوي دا همدردي د چا سودا کې نشته یا چې بې درده زړونه کاندي په درد دومره تاثیر مې په ژړا کې نشته انصاف خو شته دی ولې زړونه غواړي هو داسې زړونه په هر چا کې نشته خواخوږی زړه په هر ګوګل کې نه وي د پتنګ مینه په بلبل کې نه وي د پتنګ مینه په بلبل کې نه وي. څه دي وخت مې شرنګ د زولنو راځي دا څه اثر په زمانو راځي څوک شو لګې په نظر ماتې د چا پوزې ته بوی د سپیلنو راځي زړګی دومره خو ناخوالې مکړه دغسې حال په میړنو راځي ماته دې پوهه لیونتوب ښکاره شو ستا چې خندا په لیونو راځي یار به د اوښکو په تسپو یادوم شرم د کاړو له دانو راځي شرم د کاړو له دانو راځي چې د نیستۍ لرې سرحد نه یوې لویې څپې په حل حل راوړم د هستۍ ساړه ساحل په لورې ستړو موجو نه شوم راستون د لږ ارام لپاره نورو په ورو شوم روان د تکامل په لورې نه وم د ځان ځنې خبر نه مې جهان پېژاند سترګې مې ورو ورو اوښتې د تجمل په لورې د محبت په سترګکو مې احساسات لمسېدل کله د شمې په لور تلم کله د ګل په لورې نه وم خبر خو سراسر د سوز و ساز نه وم ډک په شان د شمې یو څو اوښکې د ګداز نه وم ډک د سپیلني په شان رقصان د سره انګار په لورې
د سره سودا و نه می سود او نه می زیان پیژند د هست او بود نه بې نیازه فقط ناس پسې تلم نور می ځان نه می ژوندون نه می جهان پیژند لکه لالا شهید د خپل فطرت د لاسه وینو کې ډوب نه می بهار نه می خزان پیژند څیرې ګریوان د آشنا یاد او غم لوی میری نور می ناقل نه جنون نه بیابان پیژنده خو غرض دا چې سراسر به په جمال کې ومرک کله د حسن په جلوو کله په خیال کې ومرک وخت مې ورو په ورو سلګۍ د مظلومۍ راتللې چې مخ مې ستون کړ ټول جهان مې کربلا ولیده ورته په ځیر شوم چې دا څه کېږي د څه لپاره د ژوند په نوم مې یو مشکله معما ولیده نور نشم پوه خو حق باطل لاس او ګریوانو سره د یوه په سر به مې دعوه د بل اغا ولیده زور و حاکم توره قانون قربانول محکمه د بېوسانو به مې خوشې مدعا ولیده ډېر علمونه د محکومو پښتنو په شانې د ظلم اور کې ورتېدل د سپېلنو په شانې نو مې ویل که د په زړه کې چیرې سوز پاتې وي په چغو چغو لږ په درد کړ دا بېدرده انسان یو انسانان دي څوک لیوان او څوک ګډان شول ولې انسانان او محبت منځ کې پایمال شول خواران انسانیت او محبت منځ کې پایمال شول خواران خو نه مظلوم راویښېده او نه ظالم سمېده که مې هر څوک کړ په ژړا او افغان څیرې ګریوان که مایوسۍ به راته هر څومره پیغور راکوه خو بیا دردمندم دا مې کله ځایېدل په ځان مظلوم ویده ظالم بېدرده زه تنها ژړېدم د ړندو مخکې لکه شمه تر سبا ژړېدم د ړندو مخکې لکه شمه تر سبا ژړېدم بیا مې ویل د نن نه تیر خو مستقبل وګوره د سبا ژوند تپوس بشر د کارنامو نه وکړه دلته به امن او اسلام موري خو لږ وړاندې ورشه پټه پوښتنه د فکرو او دماغونو وکړه چې د اټوم او هایدروجن د څه دپاره شول جوړ دغه ادرک د جهان سوز او ارادونه وکړه خو ویښ احساس راته قار او په جذبه به ویل دغه تعبیر د استعمار بدو خوبونو وکړه د سعادت په نوم بشر ته هلاکت جوړیږي نن که سبا شو په دنیا به لوی قیامت جوړیږي په ډکو سترګو به ورستون شوم د پرون په لوري ګوندې څه سود به مې په ماضي له استقباله وشي هغه مې ولیدل چې خدای ګو د ویلو نه دي مګر په سرو اوښکو تعبیر له هغه حاله وشي ډېر ماشومان قربانېدل د یو ماشوم په لټه چې څوک فرعون شي نو څه خوف یې له وباله وشي لا د مغولو ناکردۍ به دلته نه یادوم ژوند په ژړا شي چې څه یاد له مغلواله وشي همزولو وګورئ چې څه د غم دنیا ته راغلم د څه دپاره د سرو وینو کربلا ته راغلم د څه لپاره د سرو وینو کربلا ته راغلم د بشر نننی ژوند د نور په نظر کې خلک وایي هر څه نور شول بل بشر او بل جهان شو فکر نوې دماغ نوې ژوند نوې دوران شو د فطرت له شاهکارونه یو ښاغلی ژوند اعلان شو نوی رنګ زمانې راوړ نوی ژوند نوی عنوان شو ارزوګانې را ژوندۍ شوې د امید کاروان روان شو هغه ډب غوندې سکون نن په شورش او په توپان شو ارادې را لمسېدلې په زاړه ژوندون لړزان شو استعداد پاسید له خوبه د عمل جهان ودان شو زنکدن د استبداد دی استعمار په ګورستان شو اړخ بدل د زندګۍ شو زوړ هوس له سره ځوان شو په یوه مهار روان شو لاغه تت غوندې افګار نن زمانې معزز ته ورکړل اټومي غوندې اسرار نن یو نهضت غوندې محسوس شو د مرګي په درانده خواب کې د سرور تمه پیدا شوه د عمرو په استراب کې د حیات خوږې نغمې دي د دې عصر په رباب کې زوړ جهان سینګار بدل کړ په یو نوي آب و تاب کې د فطرت ناوی جوړیږي د ښایست نوي شباب کې د تقدیر قلم بدل شو د دې نوي ژوند په باب کې مړه قومونه را ژوندي شول د دې عصر انقلاب کې د سیال لومې ټولیږي دلسوزي ښکاري قصاب کې غلامي په منډو درومې استعمار سره رکاب کې بادارۍ کړې سترګې پټې د لحد په لوی حجاب کې مظلومۍ کړې سترګې وچې نه سلګۍ شته نه ژړا مرور زړونه پخلا شول په سرور او په خندا زما په نظر کې دا زړه دنیا شوه ځوانه زړې خاورې نوی کور دی که زاړه له منځه لاړل دنیا بله بشر نور دی
دا هماغه زوړ بشر نن د کمال په اوږو سپور دی. که دا بل بشر پیدا شو زوړ بشر خوړلی ګور دی. تجدد دنیا کړه ګرمه په عالم کې نوی شور دی. نن زاړه دماغ او فکر زړه مینه ټول پیغور دی. په نظر د صورتبینو د ژوندون ګلشن سمسور دی. خو د زړونو په نظر کې دا ګلونه نه دي اور دی. حقیقت په منځ کې پټ شو د صورت حجاب پرې خپور دی. که اختر په زورور دی په کمزورو ظلم محظور دی. لا د اوښکو رود بهیږي د بېوسو په ګریوان کې خادي نشته بې له غمه د خوارانو په جهان کې. دا بشر څنګه بشر دی دا جهان څنګه جهان بس د لوبو ننداره ده دا جهان او دا انسان. ښکلي ښکلي تعمیرونه په عمرو کې کاودان خو چې خیال په بل خواشي په یو بمې کاندي وران. لاس په زنه ورته ناست یم د خپل ځان سره حیران. په نظر کې راته ښکاري تش لوبغاړي ماشومانو غوندې ویشي خاورې ګټې په میدان. بیا په خاورو نه مړیږي اخر وژني پرې خپل ځان. هره خوا کې سره رودونه د سرو وینو کاروانونه. څه امید وي ماشوم نه د سلام او د امان. هغه خیال د لوی بشر دی خدای څرنګه ماشوم کړ. د جهان تخریب دپاره ور په لاس کې دی اټوم کړ. د جهان تخریب لپاره ور په لاس کې دی اټوم کړ. مغربي تمدن چا راته ویل چې غمزپلیا زیګرخون شاعره ای په زړه پښتو کې ورکه ای پښتون شاعره. په زوړ جهان نوی بهار د تمدن راغی. لږ خو ګوره د بشر نوی ژوندون شاعره. نه له جهانه شوي خبره او نه د ژوند وپېژند. د زاړه فکر فیلسوف افلاطون شاعره. زړو مزغو ته زمانې نوي فکرونه ورکړل. ستا نوی نشول زوړ سبک او زوړ مضمون شاعره. او رنګ شو خاورې ته اوس هم ورته خیبر یادوي. د وخت اټوم کې ته اوس هم توره او سپر یادوي. د ساړه ژوند د سرګرمیو په اسرو کې ورکه. د سوز په لټه د سړو زړونو یرو کې ورکه. د پسرلی په آب و تاب کې لا بې داغه نه شوي. لکه لالا په زړه داغلې په میرو کې ورکه. مړي لږ پرېږده په آرام راشه ژوندي وستایه د خوشحاله او د میرویس په هدیرو کې ورکه. نور تماشه که د سبا ته لا پرون ته ګورې د خیبر په کږلچو او تاترو کې ورکه. پرېږده پرون نننی ژوند نوې دنیا وستایه. نوې تهذیب دا بډایي اروپا وستایه. لکه پر شوره سودایي د بیابان په لټون. داسې سرګرم شوم د ژوند او د جهان په لټون. زړه راته ویل چې څو به خوب کړي د ساحل په غیږ کې. لکه قطره په جست او خیز شه د توپان په لټون. ګوندې رښتیا په زوړ بشر کې نوی روح وي پیدا. انسانیت سره روان شه د انسان په لټون. د زاړه خیال حجابو ځنې د باندې راغلم. د اروپا د تمدن نوي کاروان په لټون. یو تش د رنګ جهان مې ولید د معنا نه لري. د همدردۍ او د ورورۍ او د وفا نه لري. ما د ژوندونه اوبه ګډلې خو سراب و هغه. د محبت ځینې بې برخې آب و تاب و هغه. انسانیت مې لټاوه د عاطفې په غیږ کې چې ورنږدې شوم یو خوني ظالم قصاب و هغه. په ځان مین ځان پسې ورکه د پیسو په لټون. د ځان سودا کې لیونی غوندې شباب و هغه. ما د غریب د مجبوریو یو علاج ګډلو خو د غریب له وینو جوړ نوی شراب و هغه. داسې شراب چې پاکه مینه د انسان ورکوي. په پاکو زړو کې پاک ایمان او پاک وجدان ورکوي. په پاکو زړو کې پاک ایمان او پاک وجدان ورکوي. سوړ ژوند نشې لاړې د سرو نه خالي تشې پیمانې شوې. د محفل یاران خواره شو ګډې وډې میخانې شوې. شمې لاړې شولې پټې د فانوس په ایجابو کې. پتنګان ساړه ستانه شول ورته جوړې بهانې شوې. نه د حسن څه جذبه شته نه د مینې لیونتوب شته. محبت له منځه لاړه هسې پاتې افسانې شوې. ارزوګانې ټول مړې شوې. امیدونه ځواني مرګ شول. شوق او ذوق نشته په زړو کې. بې اثرې سړې سینې شوې. ټول خواخوږي ارمانونه ژوندي ښخ شول په سینو کې. نه یاد شته کوم خاطر کې نه پاتې نښانې شوې. نه په زړو کې درد او غم شته نه په سترګو کې ژړا شته. یا غږونه کاڼه شوي یا بې سوره ترانې شوې. د خیبر سینه په امال کړه یرغلګرو په تاخونو. خو پښتون نه راویښېږي پکې تېرې زمانې شوې.
څوک به خاورو کې شول خاورې، څوک ویده دي بسترو کې، څوک وراسته شول په جیلو کې، په چا ستړي زولنې شوې، پس له مرګه به قیامت و. خدای ستا دا فیصله به نن په ژوند په دوی تیریږي چې حشرونه یې نمونې شوي، نن په ژوند په دوی تیریږي چې حشرونه یې نمونې شوي. د رحمان بابا په یاد کې زړه راته وایي بس کړه نور د دې یارانو سره، چیرته دوی په غاړه کښېنه ملنګانو سره. دا بې ګزرانه ژوند حساب په ژوندانه کې نه دی، طواف د شمع نور کوه د پتنګانو سره. د تظاهر پردې کړه څیرې حقیقت لټوه، لاړه شه د مینې میخانې ته د رندانو سره. د خودبینۍ زنار کړه لري محبت که لري، چیرته ملګری شه د مینې لیونیانو سره. بې حوصلې ژوند مرورې حوصلې کړي درنه، د مادیاتو رنګ بدلې ښې هیلې کړي درته. د نوي ژوند دپاره نوی شان مضمون کړه پیدا، پکې خواږه درسونه د پښتون کړه پیدا، چې پکې جوړ شي سوي زړونه د نفاق په انګار. د پښتنو دپاره هسې درملتون کړه پیدا، د لیونو په شانې ګرځه په دې شاړو میرو، په دغو شاړو میرو مین مجنون کړه پیدا، چې لر او بر پښتانه ټول په یوه لار کړي روان، د دغه فن د استادانو وپلاتون کړه پیدا. کلی په کلی کور په کور قلندران لټوه، د پښتو د ادب پلار عبدالرحمن لټوه. د پښتنو د ژوند کیسې ورته بیان کړه یو ځل، د دې بېننګي ورته عیان کړه یو ځل. داسې په زوره ورته ژاړه فریادونه کوه، چې د لحد خاورې ټولې په لړزان کړه یو ځل. په وینو رنګ په زړه داغلي زمانې د لاسه، لکه لالی په مزار څري ګریوان کړه یو ځل. بیا ورته وایه د جذبو نه ډک ملنګه بابا، د غم نه ډکې سترګې پورته په جهان کړه یو ځل. د دې محروم پښتنو د ژوند صحنې وګوره، په وینو رنګ په غم لړلې افسانې وګوره. داسې صحنې چې په رړوخ کو غیرت جوړوي، داسې صحنې چې له هیبت نه هیبت لړزوي، داسې صحنې چې با په خوب کې چا لیدلې نه وي، داسې صحنې چې په رښتیا انسانیت شرموي. پښتونولي شوه د پښو لاندې د پیسو دپاره، داسې پیسې چې سره بې ننګي لوبوي، چې ګور او کور او پېښورو درته یو له ظلمه، داسې د ظلم خاوندان د نن اولاد زوروي. هغه اولاد چې ننګ وي لنګ کړ په ناکارو پسې، څه مناسب چې هما ګرځي په مردارو پسې، څه مناسب چې هما ګرځي مردارو پسې. زړه ته زړګی پرې مږ د آرام څه له پیغور راکوي، زه یو غم هیر کړم ته غمونه راته نور راکوي. زه دا ورنګ د بیدارۍ نه لا خولې خولې ته لا ماغه د پښتون توري زور راکوي. زه د توپان پر شور غیږ کې چا پرېښی نه یم، خو ته ماشومه لا هماغسې یو شور راکوي. زه لکه شمع ړندو مخکې په سلګو یم سوی، ته لا هماغه سوز ګداز واغه اور راکوي. سړه سینه کې مې لا بیا تاوده ورونه غواړي، ورستو هډوکو نه مې بیا انقلابونه غواړي. زما نظر په ملغګۍ تا ترې لټوي، زه چارسده ته د خیبر لوی درې لټوي. زه د اجمل ماجرا وینم ته رحمان یادوي، زه د ژوندون په غم کې ورک ته هدیرې لټوي. زما په غوږ وي شرنګهار د زولنو زنځیر، او ته د باړې هغه آزاده خاطرې لټوي. زه د سبا لرې منزل ته قافلې ویښوم، ته د پرون د قافلو زړې دیرې لټوي. زما ارمان ناموس د شمع پتنګان لټوي، خو ستا ارمان سړوي روح کې سوختګان لټوي. تا ته د ژوند له خجالت ژوندون اور ښکاره شي، لکه رحمان درته یو شان کور او ګور ښکاره شي. ما ته د څو تنو بې ننګو پښتنو د لاسه، د ننګیالیو نیکو یاد شرم پیغور ښکاره شي. تا ته داغونه د صلیب د پاک خیبر په لمن، د پښتونوالي په ناموس پوره لوی تور ښکاره شي. ما ته ناخوالې د چنګیز او هلاکو یادوي، په خوار پښتون چې راته دومره ظلم او زور ښکاره شي. زما سلګۍ دغه غمجن ژوند او جهان لړزوي، ستا او سیلي د ارمانجنو ګورستان لړزوي، ستا سویلي د ارمانجنو ګورستان لړزوي. د پسرلی ننداره سترګې پورته کړه پښتونه، نو بهار دی لور په لورې نندارې دي، د سرو ګلو په زاړه جهان راغلی نوی وار دی. مخ د ځمکې دی د زړه په سپړدلو، شاوخوا هر طرف ګل او ګلزار دی،
ارخوا خوږې نغمې دي د بلبلو د صحرا په موجوداتو کې خالي د اطاعت د ژمي نشته ازادي ده. کائنات ټول په جنبش او حرکت شول، په هر شي کې د ژوندون احساس پیدا دی. ګوره مړه زړونه ژوندي بیا په قدرت شول، په دې وخت کې لوی صفت د مسیحا دی. رنګ په رنګ ښکلي د خاورونه اوچت شول، په هر شي کې طبیعت دی، ارتقا دی، حرکت دی، حرکت دی، حرکت دی. راته وایه په سکون کې څه لذت دی. په بیدیا کې زرین فرش دی غوړېدلی، ښه محفل دی، سره ګلان پکې غوړېږي، سور کفن لالا د خاورو نه وتلی، د خزان شهیدان بیا را ژوندي کېږي. تور باورا ورته سرود دی نښلولی، د نرګس سترګې له خوبه راغړېږي. د بېلتون شپه شوه تمامه، سپین سبا شو، پس له عمره د وصال امید پیدا شو. دا خزان لوټ کړی بړ بیا په خندا شو، غم خانې شوې ټولې ماتې خوشحالي ده. په مړه ځمکه کې د ژوند اثر پیدا شو، څه عجبه معجزه د پسرلي ده. هر طرف ته وخت د سیل او تماشا شو، د هر چا د زړه نه تللې ملالۍ ده. نسیم راوړل پیغامونه چې بهار دی، نور د غم خوبونه بس کړی چې سهار دی. تورې زلفې د سنبل په مخ خوړېږي، خوشبويي ده د نسیم په سمو غرو کې، ورو په ورو د امید سترګې راغړېږي، د احساس وینې چلیږي په رګو کې، د حیات وږمه په زړونو کې لګېږي، تازګي ده د خوارانو په مخو کې. زحمت تیر شو بیا هم وخت د راحت راغی، سختی لاړه وار د عیش او عشرت راغی. نوی ژوند، نوی دوران، نوی جهان دی، نوی فکر، نوی ذکر، نوی خیال دی، نوی گل، نوی بلبل، نوی بوستان شو، نوی وخت، نوی بهار، نوی کال شو، نوی عشق، نوی ریبار، نوی جانان دی، نوی سوال، نوی ځواب، نوی وصال شو، نوی جام، نوی شراب، نوی هوس شو، نوی نوش، نوی خلوت، نوی مجلس شو. د زاړه بستر نه پورته شه بیدار شه، ای پښتونه ځان د ژوند سره اشنا کړه، د ژوندون د حقیقت نه خبردار شه، د احساس سترګې پیدا کړه، ځان بنا کړه. دا ژوند نه دی چې تیریږي، لږ هوښیار شه، څه په زړه کې د جذبې اثر پیدا کړه. یا راویښ شه تنبلي مه کوه نوره، یا په ګور شه چې آزاد شي له پیغوره، یا په ګور شه چې آزاد شي له پیغوره. ملګریا ستا خاورې ګټي، ستا دنیا بله ده، زما دنیا او مافیها بله ده. دلته د زړونو نه لیلا مه غواړه، دلته جنون، دلته صحرا بله ده. دلته د اوښکو تلوسې نورې دي، دلته د زړونو ماجرا بله ده. ته دې ځان یاد کړه زه به نور یادوم، زما ارزو او ستا سودا بله ده. زه یم په اوښکو ته په سترګو مین، زما نظر ستا تماشا بله ده. د حسن وږي ته لیلا یادوه، اوښکې دې بدې شي خندا یادوه. خیر که زه ستا یم حیران یې اوښکې، د چا په مخ باندې روان یې اوښکې، چې د ویرجنو سترګو یاد کې نه ځي، دومره خو نه دي په ما ګران یې اوښکې. لا هره خوا ساړه زګیروي لټوي، په شوګیرو مې شوې ستومان یې اوښکې، د زخمي زړو د تسلو په لټه، په هر منزل کې د پریشان یې اوښکې، چې په مکیس پسې ځوانې خاورې کا، چې په مکیس پسې ځوانې خاورې کا، دومره مې مه ګړه ارزان یې اوښکې. زما د اوښکو بهانې نورې دي، زما په زړه کې اندېښنې نورې دي. روانې اوښکې هره خوا خو ویني، ښه شو هغه خپله ګناه خو ویني، لا خو ناخوالې د چنګیز یادوي، خپله خطا خپله جفا خو ویني. د زړه تړاکې د لاماتې نه دي، چاودلو زړونو کې لا سا خو ویني، مګر آهونه زلزلې نه لري، لا په آرام خپله دنیا خو ویني. همداسې زړونه دي له وینو نه ډک، په ډکو سترګو کې ژړا خو ویني. لږ خو د زړونو نه زخمونه پوخته، بیا د زخمونو نه دردونه پوخته، بیا د زخمونو نه دردونه پوخته. د پسرلی پیغام. نسیم راوړی داسې خبر دی، پاڅئ غاغلو، پاڅئ سهار دی، نوی موسم دی، نوی دوران دی، نوی ژوندون دی، نوی جهان دی. ارڅ دی نوی د یو له لاسه، قدرت نن کړی داسې فرمان دی، د غم د خوب نه پاڅئ اختر دی. خیر که هر څومره زرې زرې شوی، خزان له ډاډه کترې کترې شوی، د سپېره ژمي بادو لاسه، خاورې روکي خاورې یېرې شوی. څوک چې شهیدو نن بختور دی. وریځې ژړېږي ستاسو په غم کې، وینې څاڅي د اوښکو نم کې، ستاسو راتلو ته د ارزو سترګې، په استقبال دی د زړه حرم دی، ستاسو په لوري د دوست نظر دی. پاڅئ ښاغلو پاڅئ اختر دی، پاڅئ ښاغلو پاڅئ اختر دی. زما احساسات.
احساسات لرم په زړه کې ورنه جوړ یو لوی جهان دی، نندار تون دی د خیالونو د کیفونو همستان دی، اباسین دی د سرو وینو د جذباتو لوی طوفان دی، د رنگونو جوړ بهار دی د خوندونو لوی کاروان دی، یو عجیب سینما ده تبدیل دی د فلمونو، میخانه د بیهوشۍ د شرنګهار دی د جامونو، د حیرت ګوتې په خوله کا چې موج وهي دفتر کې لالهزار ورنه تعبیر شي، چې پیدا شي په خاطر کې د جنون لمبې کړي بلې د مینو په ځیګر کې د غرور اثر پیدا کړي د خوبانو په نظر کې، یو ښکلې افسانه ده د نازکو خیالاتو، یو پټه خزانه ده د رنګونو خاطراتو، د تحریک عجب لمسون دی سکون کا په تزلزل کې، طوفاني شورش راویښ کړي د شاعر په تخیل کې، انګامه د عشق توده کا د رباب په تش ګوګل کې، زیرو بمې په ژړا کا د پیمخو په محفل کې، هغه لوبې چې په خپلو سترګکونو سره کاندي طبیعت ورته حیران شي لکه طفل ورته خاندي، د هوس نیلی چې زین که د اسرارو په میدان کې، ټول افق په وینو سور که د افکارو په اسمان کې، چې د آه زیور په غاړه مخ کاره که په دیوان کې، مرغلرې شرمنده که د خوبانو په ګریوان کې، چې شرر که ارزوګانې د شباب په خاط کهکشان په سترګکو که د شباب په اشارو، شوخې سترګې د بلبل دي چې د ګلو تماشا که هم شفق څیرې ګریوان دی، چې د نور اثر پیدا که هم نسیم د اسویلو دی، مرور ګل په خندا که هم شبنم دی د سروخ کو، د خزان په غم ژړا که سلسله د محبت ده د جنون لوی بیابان دی، فلسفه د بی خدای ده افلاطون ورته حیران دی، فلسفه د بی خدای ده افلاطون ورته حیران دی. زه او زمانه لکه غزان چې رنګ او بوی د نوبهار نه واخلي، لکه سیلی چې پاړه پاړه د ګلزار نه واخلي، لکه په خوب لیدلی بخت په ویښېدو چپه شي، لکه خودي چې د خیال کور د کوم خمار نه واخلي، لکه رهزن چې هست و بود د رهګذر نه یوسي، لکه یو در چې خوب خندا د کوم بیمار نه واخلي، داسې مې لوټ که زمانه یو تش همت پاتې شم، نصیب تقدیر مې را نه واخلي بې قسمت پاتې شم، کله مې رنګ په خپلو وینو کا سپرلو په نامه، دار ته مې جګ کا ورو په ورو د تسلو په نامه، کله مې خیال وکا د ګور خو آرامي باړه کا، زړه مې له ژوند د بدوي د حوصلو په نامه، خو چې زړه سوی کله وشي راته سپکې وایي، ژوند او جهان راته کنځي خو د ګلو په نامه، په مادیاتو مړه نشي نو قدرت لګوي، په چل فریب راته منګولې په همت لګوي، بیا مې کا مړاوې زړه خندن خود داغونه وي ډک، غوټۍ مې ګل کا خو د رنګا رنګ غزونه وي ډک، لکه حباب یو پوکې سا د طوفان لوی غیږ کې، نیمګړی ژوند وي خو د ډېرو هیبتونو وي پاک، سترګې مې خلاصې کا جهان قصاب خانه وي ټوله، ساړه زګیروي وي سراسر د عذابونه ډک وي، کله اورنګ پکې تاویږي کله نور وي پکې، خو غرض دا دی چې ژوندون واړه پیغور وي پکې، په دې بې پته ژوندانه کې مو غیرت نه پرېږدي، خامې نیستۍ ته مې د عقل قضاوت نه پرېږدي، بیا له ناکامه سترګې پټې کړم د خوب په نامه، بې وخته خوب ته مې دا ویښ انسانیت نه پرېږدي، په ډکو سترګو بیا د بل مظلومیت ته ژاړم، د ځان ویرنې ته مې ننګ او شجاعت نه پرېږدي، که ویم دروغ راشئ پوښتنه زمانې نه وکړو، د مظلومۍ په وینو رنګ زړې صحنې نه وکړو، دا زما ژوند دا زمانه دغه تصویر دی زما، د بېوسۍ قلم لیکلی دا تقدیر دی زما، که د همت ساتل ګناه وي خو ګناه به وینو، نور خبر نه یم خو همزولو دا تفسیر دی زما، په نیمه خوا مې نور د زړه له درده مه غږوئ، وړې سلګۍ ساړه زګیروي د زړه تعبیر دی زما، دا یو زه نه زما په شانې به ډېر نور په شي پیدا، همداسې حال وي په هر ځای چې ظلم او زور شي پیدا، همداسې حال وي په هر ځای چې ظلم او زور شي پیدا. د سترګو ښکلا شاعره مستایه ښکلا د سترګو، راځه چې یاد کړو ژړا د سترګو، چې به نخرو کا درنه اوښکې هېرې، دومره خو مه کېږه شیدا د سترګو، د سترګو وږیه څو به ګرځې نهر، لږ خو زده کړه استغنا د سترګو، لږ خو پښتون او پښتنې یادوه، څو به مشغول یې په ثنا د سترګو، په تش کتو چې ورنه سترګې وځي هلته به څومره وي خطا د سترګو، وایه رښتیا چې کوم قیمت جوړوي،
طوفان د اوښکو که ادا د سترګو که یو ځل وچې شوي د اوښکو ځینې بیا په هله کړو تماشا د سترګو هلته خو اوښکې لا ورنګ یادوي تا ته درغلې ده سودا د سترګو تا ته درغلې ده سودا د سترګو بې پروا ته په ژړا نه کړې ژړا د اوښکو سلا دې نه کړه سلا د اوښکو ته راته خاندې زه درته ژاړم پوښتنه څوک که د چا د اوښکو ګوره ګریوانې په وینو رنګ کړه داسې ماتم دی زما د اوښکو د مخ تختې جفا جفا کړه انشا د اوښکو املا د اوښکو چې څوک نه ګوري زما مخ ته چاته ورزده کړم معنا د اوښکو پیلې د سترګو ورنه لبرې شوې لا تشه نه شوه صحبا د اوښکو په یو نظر دې بسمې بسمې کړې وایه چې څه وه ګناه د اوښکو خیر که ګریوان کې درنه پټېږي داسې همیش وي حیات د اوښکو لږ ورته غوږ کړه څه درنه غواړي په ګونګه ژبه وینا د اوښکو د دوست قبول کړه ګوهر د اوښکو نورې څه نشته هنر د اوښکو نورې څه نشته هنر د اوښکو زه او خزان دا شپېلۍ د اسرافیل د کائنات دی په لړزان که دا ستا سپېرې سیلۍ دي چې ګډ وډې کړې جا د غریب د زړه له وریځې وریځې شو اسمان بدبختي ده چې وریږي که د اوښکو دی باران ستا له ویرې جهان ځای شو دا سراب څه هیبت یې د هر چا ځنې ړچېږي دا دنیا یې که قیامت یې تا چې قصد راتلو وکړ زلزلې شوې ستا له غمه ستا له خونه له هیبته خونې لاړله علمه ستا په یو یرغل تعالی شو رنګ او بوی له دې هرمه د فطرت د قلم نقش تا له څیر مې کړ برهمه تا چې جوړه ګډوډي کړه شاهکار یو د فطرت کې د احساس وینې شوې وچې په رګو د طبیعت کې ارزوګانې دې پایمال کړي یو د پاس لوی او طوفانې کائنات دې ټول خاموش کړل یوه پرده د شبستانې ټول جهان یو هیبت یو مهیب غوندې داستانې یو بې سا غوندې ژوندون یې بې جرسه یو کاروانې د امید جهان دې وران کړ هایدروجنې کا اټوم ستا له چوره او له چپاوه په یو هیبت کې ګرځي بم هنګامې ټولې سړې شوې روح وتلی له وطنه کارنامې د پسرلي دي کړې په خاورو کې دننه نباتات دې ټول لغړ کړل بې حیا غوندې رهزنه د سرو ګلو سرې غونچې دي چیرته یوړې له چمنه د بلبل وړې سلګۍ دي ګل دې یوړ کومې خواته دا یعقوب په سترګو ړوند شو یوسف ولوېد کومې څاته خزان نه چنګیز نه هلاکو یم نه ظالم یم نه زندان نه مې کړی په تا ظلم نه دښمن یم د افغان نه محشر د چارسدي یم د پښتو د خاندان نه قاتل د ملغګۍ یم چې رنګین مې کړ میدان وایه چا دې په تا کړي دا بې رحمه وحشتونه ګیله مه کوه له مانه ځان ته وګوره پښتونه زه خزان د زوړ جهان یم د یو بل جهان بنا په ژړا کې مې راوړي امیدونه د خندا هم شپېلۍ د اسرافیل یم هم پکې د مسیحا ټول تعبیر د محبت یم هم سرور یم هم ژړا یو پیغام د نوي ژوند یم د مرګي په عنوانو کې د وصال زیری مې راوړ د هجران په سرنامو کې زوړ جهان مې تربیه کړ چې پرې راشي بل بهار رنګ او بوی مې ورنه ټول چې بیا نوي کړي سینګار د بلبل د سترګو اوښکې مې کړي تخم د ګلزار یو ساعت د بلتانه یم ګرانوه مې یار په یار سرنوشت د محبت یم ګرانوم ګل په بلبلو د وصال قدر په چاوي د هجران په غم ځپلو د هجران په غم ځپلو لوبي کوي د پوهې خاوندان په ټول جهان لوبي کوي ناپوه ساده خلک په خپل ځان لوبي کوي رهبر چې نابینا وي ناخبر له خوف خطره څو تنه رهزنان په ټول کاروان لوبي کوي اخلاص چې پکې نه وي له ریا ډکې به عادت وي د پاک زړه کعبه کې شیطانان لوبي کوي د ښکلو حسن هله وي د عقل په شکست کې په مینه لیونتوب چې بیابان لوبي کوي ماتم د مظلوم ستای د ژوندون په کربلا کې د اوښکو رنګینۍ مې په ګریوان لوبي کوي په پښو د زمانې کې که هر څومره پایمال یم د زړه اوچت ارمان مې په اسمان لوبي کوي او د هست او د بود خیال لکه خس رازنې وړي د فکر انقلاب مې د طوفان لوبي کوي د ژوند په نندارتون کې د پتنګ سره همراز شوم د زړه ساده هوس مې په نیران لوبي کوي باوراو بلبل نشته دوست د شیر په محفل کې لمبي د زړه پرې پتنګان لوبي کوي لمبي د په زړه
پرې پتنګان لوبې کوي. اشنا خوب خندا مې در بخلې زر عذاب په درد او غم یم، د دنیا ژوندون دي ستا وي خیر که زه د مړو په جم یم. هغه ژبه خو مې نشته چې تپوس د ګناه وکړم، څه سزا چې راکوي خو زه به وایم چې ګرم یم. خوله تړلې لاس تړلې نه څه وایم نه څه کوم، بیا هم وایي زړه سوې مه کړه بوت خو نه یم بني ادم یم. چې غمونه پکې ساتم د خوارانو غریبانو، دا یو زړه مه رانه غواړه نور دې خاورې د قدم یم. خوله مې وتړه چې چوپ یم چې په آه مې زیر نشي، سترګې مه رازنې باسه تش نظر خو راته پرېږده. سر مې ستا دی مال مې ستا دی، نور د هر څه نه د تیر یم، خو د بل په غم چې ژاړي یو خاطر خو راته. ته جامونه څخه د میو د خوبانو په محفل کې، زه په خپلو اوښکو خوښ یم، دا کوثر خو راته پرېږده. یو سجده مه رانه غواړه، د سجدې لایق مې بل دی چې د خدای در کې ټیټ کړم، دا یو سر خو راته. په انسان دی قدم کې خود لاړې لاړې بل مکان ته، محبت مینه دې پرېښول د پښو لاندې انسان ته. غرور لرې کړې لفظانه هم له مونږه بیګانه شوې، تش کالبد دی را سره وي نور ختلی اسمان ته. خپل جهان ګینی اسمان کې زمونږ خاورې جهان بولي، دا جهان ستا جهان هم دی که سر ښکته کړي ګرې په دې څه کمیلو نر شي چې د سترګې مړې نه دي. لا هماغسې یو تري خاورو ګټو د جهان، لا هماغسې یو تري خاورو ګټو د جهان. مجنون ته لیلا دی بولی خپلې کوڅې ته، د غم له خوبه پاڅه مجنونه. که اشنا غواړې نو صحرا پرېږده د ښار په لورې واخلږه. اشنا د چیرته صحرا د چیرته وحشت میرې کړي درته ښارونه د لیلا رنګ هم در ځنې هیر شو، تش په سودا کې تیر شول عمرونه آخر وصال دی بس دی مه ژاړ په انتظار ده لیلا ولاړه. داسې څرخونه خو اسمان تل که کله لیلا وي کله صحرا وي کله بهار وي کله خزان وي کله خندا وي کله ژړا وي کله بیدیا وي ډک له ګلو، کله ګلشن هم تعالی والا وي کله بیلتون وي اوښکې کله وصال وي ښه مشغولا وي. د هجران شپه دی اخر سبا شوه چې مروره لیلا په خلا شو، نصیب په اوښکو د یار وصال کړ ګوره چې نشته تاوان د اوښکو. د مرغلرو په دود قبلیږي یار ته پیشکش کړه، کاروان د اوښکو د امید ګل پرې رازرغونیږي چې پرې وریږي باران د اوښکو. چې په خندا شوه ژړا بدله دومره بس دی فیضان د اوښکو. وخت د خندا دی وخت د هوس دی بس دی مه ژاړه مجنونه بس دی. د چا تقصیر دی د چا ګناه ده، وحشت چې پرېښود مزار د ښکلو. که ننګ او نام دی ورنه قربان کړل، وړیا خو نه دی دیدار د ښکلو. که عقل او هوښ دی ورته تعویض کړل، همداسې غواړي رخسار د ښکلو. مړه همداسې غواړي رخسار د ښکلو. ګریوان لا څه چې سینه پاره کړه، که په رښتیا کړي یادګار د ښکلو. ګریوان چې څه سینه پاره شي، ښکلو ته هله لاله ښکاره شي، ښکلو ته هله لاله ښکاره شي. پښیماني اشنا د سترګو مشغولا لا ښه وه، د سترګو جنګ د سترګو غلا لا ښه وه. ورته د زړونو قافلو وړول ساده مکې ساده ادا لا ښه وه. اخر زیارت د لیونو شوې اشنا ډېرو خیرونه مې دعا لا ښه وه. د لیونتوب په تماشا به مې وي، د لیونتوب مې تماشا لا ښه وه. لکه منصور نه وم لیونی خو ومه، د دې خدای نه مې سودا لا ښه وه. که شوخي نه وه شوخي اوښکې خو وي، د شوخو سترګو تمنا لا ښه وه. چې په خندا شوم په خندا شوې راته، ډېرو سلګونه مې خندا لا ښه وه. دومره په مینه کې رسوا خو نه وي، دوست د سترګو استغنا لا ښه وه، دوسته د سترګو استغنا لا ښه وه. کړې ده بې حیا اوښکو څه بلا کړې ده، صحنه د مخې کربلا کړې ده. د خندا خیال مې په ژړا شو بدل، بخت مې کوټه غوندې سودا کړې ده. د غم چنګیز مې زړه په وینو کړ موړ، چې ستا د وصل التجا کړې ده. خیر دی که ځان کړم ستا په پښو کې ایري، ما د پتنګ مینه پتا کړې ده. سترګو مې جوړ کړ په سرلی د اوښکو، زړه مې د ګلو تمنا کړې ده. زړه ته په خلا سترګو نه یې مرور، بېنوا سترګو څه ګناه کړې ده. پرېږده چې زوړن وي د زلفو په دا، دوست د منصور غوندې وینا کړې ده، دوست د منصور غوندې وینا کړې ده. راز اوس نو دی د ځان کړم چې له ځانه دی جدا کړم، ښه شو اشنا ښه شو
تا د ځان سره آشنا کړم. نور به دا ویرجنې سترګې تا ځنې را ځنې نه غواړي، د زړه هره تړاکه کې دي پټه تماشا کړمه. زړه مې مګر نه و چې ستا خیال به مې مدام نه و، اوس نو ایله خیال دی د خپل زړه زنیاګا کړمه. وم به مرور چې د وې سترګې بې پروا غوندې، وایه اشنا وایه په خبرو دې پخلا کړم. خلاص شم له غمونه چې کږې زما په لور شي، ټیټې مشه چاته تل دې سترګو ته دعا کړمه. سترګې خو وې سترګو ته، نو زړه دې څنګه یوړه، نشومه خبر چې تا په کومو سترګو غلا کړمه. هیره مې خندا وستا یو د وړې خندا پسې، خانده اشنا خانده چې خندا دې په خندا کړمه. خیر که پریشان یم ستا د زلفو د ول پشان، یم به پریشان د پریشانو مشغولا کړمه. ته چې مې د سترګو نه د سترګو یو ادا غواړي، وایه چې یوه ادا دې څرنګه ادا کړمه. او مستا یې پټ راز ورته چې دوست نور رسوا شوی دی، ستا د رندو سترګو نه جار څو بلاریا کړمه. موایا نور راته کیسې د دې بې قدر ژوندون موایا، نور ناکردې راته د نن او پرون موایا. مې ژړه وګوره ژړا ته مې څوک نه پرېږدي، بس کړه راته حال د وږي تږي پښتون موایا. غرق مې نه کړه د غرور کشتۍ په اوښکو کې، هومره مې د اوښکو توپانو ته جیهون موایا. کلک لکه چې کاړې وي د مینې پکې سوز نه وي، هغو زړو ته راز ته د وصال او بېلتون موایا. څه زده دي د مینې ناز او نیاز دنیا پرستو ته، دوی ته رمز او راز د محبت او جنون موایا. ګوره د کوتک خاوندان کله قانون پیژني، دوی ته د انصاف او عدالت او قانون موایا. چاته چې اوښکې هېرې شوي په خندا کې وي، دوست د زړه په وینو لیکل شوي مضمون موایا. ننواتي ومه مرور خو اوس پخلا راغلی یم، اوښکې مې کړي وچې په خندا راغلی یم. ښه دې کړي ښه که په څو ځلې دې رټلی یم، نه یم پښیمانه چې لا بیا راغلی یم. سترګو پوښتنو نه مې قبولې ننواتې کړه، اوښکو د جرګو سره اشنا راغلی یم. خلک اشنایي د زورورو په تحفو کوي، زه د ډکو سترګو په ژړا راغلی یم. ښکاري د نیمګړو ځوابونو نه ګیلمن غوندې، وایه که څه وایي چې په غلا راغلی یم. خخ مې په ځیګر کړه د بړو غشي، خو سم ګوره سترګو نه دې جار شم، بې پروا راغلی یم. هېره کړه ماضي راځه چې یاد دې استقبال کوو، ډېر په امیدو او تمنا راغلی یم. ګوره دې تصویر د مخ د زړه په آینه کې تل ځایه دي د مخ په تماشا راغلی یم. نور مې که شړې او که پرېږدې خوښه دې خپله ده، دوست په ننواتي بې ګناه راغلی یم. لیونۍ مینه د یار د کور لوری و چیرته غواړم، څادرې بار مې بلې خواته بیایي. لیلا د چیرته زه به کومه روان، لیونۍ مینه مې بېدیا ته بیایي. نور به ګریوان د خودۍ څیرې کړم، جنون مې زړه به بلې دنیا ته بیایي. د خندا کوم به نور په خوله وانخلم، غم مې د مینې کربلا ته بیایي. نصیب را پیښه دښمني کړه د ځان، نور به د ځان سره پخلا نه شمه. په شان د شمې به په اوښکو شم رنګوندې، څه قدر د ژړاوي په چا، هم به ګریوان کړم لالهزار په وینو، که څه قیمت د دې ښکلاوي په چا. ورنه به جار کړم دا نیمګړی ژوندون، نظر د ښکلو که رښتیا وي په چا. نور که څه کېږي همغه به کېږي، د کومې برخې چې رضا وي په چا. د لیوني مینې نه شمه قربان، نور به خدای سره اشنا نه شمه. ما ویل هوس به د سرو ګلو کوم، بهار په خپله بې خزانه نه وي. نور به غیږ د وصال نه غواړم، ساد د وصل به بې هجرانه نه وي. سترګې مې اوړي نور د هست او بدنا، سودا د ښکلو بې فیضانه نه وي. ګریوان مې رنګ د سراسر پوښ کو، اسرار د مینې بې نشانه نه وي. نور به سرتور ګرځمه څیرې ګریوان، څو چې په دې مینې رسوا نه شمه. ځان به شهید کړم د پتنګ سره سم، پیغور د شمې به پرې نږدم ځان ته. نور به د ګل سره ونه خاندمه، څو بزارۍ کوم ظالم خزان ته. د خوښۍ نوم بیا اورېدلی نه دی چې یم راغلی دی غمجن جهان ته. زه د سایل غیږ کې لوی شوی نه یم، حیرت مې نه راځي د غم طوفان ته. خیر دی که سوځمه د شمې په شان، څو چیرې په دې صحرا نه شمه. سراسر ډک له حرارته یم په زړه کې ډېر د غم اورونه لرم. د کاړې زړه به کړم له سوخته ویلې، داسې د سوز نه ډک آهونه لرم. د بې خودۍ زړه به پرې ودرېدېږي، زه چې په زړه کې کوم دردونه لرم. لکه لالا غم په خندا غولوم، پټ په سینه کې ډېر داغونه لرم. که ځي نو ځي دې د خوښیو کاروان،
زه به د غم نه هیڅ جدا نشمه، زه به د غم نه هیڅ جدا نشمه. لکه شمع د څه سوز نه دی پیدا کړم، لکه شمع یو لمبه دی سر تر پا کړم. لکه شمع خیر دی سوځم ما د خپل کاله رڼا کړه، دی روح ته دی رڼا کړم. لکه شمع خیر که سوځم ما د خپل کاله رڼا کړه، دی روح ته دی رڼا کړم. لکه شمع ړندو سترګو ته د اوښکو ماتم څز د تا ړندو ته په ژړا کړم. لکه شمع رقیب ړوند دی یار ویده دی نه ویښیږي، زه سلګۍ که تر سبا کړم. لکه شمع راځه د زړه ښکلي حرم ته د نازو سره راځه، په سترګو راتېښي قدمو سره راځه. په پښو کې به دې دا نیمګړی ژوند یو ځل یې کړم، زما د مینې شمې د لمبو سره راځه. غوټۍ غوټۍ د اوښکو مصري وینې د ځیګر دي د زړونو پر هرو ته د دارو سره راځه. تقدیر یم په ویر کړی په مزار د آرزوګانو، په زړه کې دې درد وي د سلګو سره راځه. د اوښکو سادګي مې د خزان نه ګلان غواړي، زما د زړه بهاره د غونچو سره راځه. د مینې میخانې ته رابللی لیونتوب یم، ساقي مه کړه پوښتنه د پیالو سره راځه. جنون دلته پرېښی د دردونو خاطرې دي، بې درده دی میرو ته د دردو سره راځه. د مینې په کعبه کې د ریاض زهد حرام دی، زاهد ګنهګارو د توبو سره راځه. راټولوم د عدل محکمې ته مظلومان راټولوم، له اوښکو ډکې سترګې یتیمان راټولوم. د شمعې په شان ژاړم په مزار د بې کسانو، وړو وړو سلګو کې پتنګان راټولوم. د مینې په جهان کې د جنون سره آشنا شوم، پریشانه خاطرې د بیابان راټولوم. د ښکلو قدر کله وي د غږ عقل په بازار کې، د مینې فلسفې ته لیونیان راټولوم. تقدیر د ژوندانه مې محالات رازنې غواړي، شیندلې مرغلرې کهکشان راټولوم. ظالم به یې حیران لکه ساحل کړم طوفان ته، قطرې قطرې د اوښکو مې باران راټولوم. د مینې په دنیا کې د وصال نه خبر نشوم، زولۍ زولۍ غمونه د هجران راټولوم. اخر به یې قیمت ګوندې د یو نظر پوره کړم، د اوښکو مرغلرې په ګریوان راټولوم. د اوښکې مرغلرې په ګریوان راټولوم. محکوم پښتون وایي لکه د لوی میری ګل چیرته د کاړو منځ کې، نه د بلبل سره آشنا یم نه گلزار پیژنم. په تنهایی کې شوم پیدا په تنهایی کې خاوري، نه د چمن نه یم خبر او نه ملیار پیژنم. وینو کې ډوب په زړه داغلی د لالا په شانې، نه آب و تاب د ژوندانه او نه بهار پیژنم. سوځم یې رشم خدای خبر د کوم زړه سوز به وي دا، د زړه خوږلن کې نه لمبا او نه انګار پیژنم. نه یم خبر چې څه به شم او څه به کېږي په ما، د زمانې خوږې ترخې واړه تېرېږي په ما. لکه د ورکو شاړو لارو مسافر غوندې، نه یم خبر چې چیرته ځم په کومه لاره ځما. خو لږ زیږ د زورورو طوفانو په مخ کې، د بل پام او اراده د بل د پاره ځما. لکه د تللې قافلې نه چې ری پاتې وي د سیلۍ مخ کې په کمرو و په هواره ځما. هم لکه ګل خوږو ترخو د زمانې ته خاندم، هم لکه بوی هسې پریشانه له گلزار زما. لا به تر څو وي زندګي په اختیار د پردو، د تمام عمر شپې او ورځې په د یار د پردو. لکه ذره د لمر له تاوه نه آرام غوندې، دومره ګرمي او حرارت مې په مغزو کې شته دی. لکه یو پړک چې د برېښنا د کوی تور ځینې وي، هسې رنګینې پلوشې مې په لیمو کې شته دي. لکه بیلتون د ګل او بوی په امالۍ چې نشي، ژوندی احساس مې لاس لا هم په مړو رګو کې شته دی. د زړه په تاو د خدا په داد دومره باور لرمه، د ویده بخت رابخول مې په سلګو کې شته دی. وراسته اډوکې مې ورو ورو په خوځېدو ښکاري، باور کوم د فطرت اړخ په بدلیدو ښکاري. ګورم به بخت مې د سروخ کو په شیبو څه کوي، یا به لالا زرغونوي یا به طوفان جوړوي. لیونۍ مینه به مې خلاص د زولنو ناکنور، یا به په دار لکه منصور راته آشیان جوړوي. د اسرافیل د شپېلۍ غږ په سمو غرو کې اورم، ګوندې قیامت د ظالمانو په جهان جوړوي. لا به تر څو وي دا د خوف او د هیبت زندگی، لا به تر څو ظالم مظلوم ته ګورستان جوړوي. آخر به وران شي زوړ جهان او بل جهان به جوړ شي، پښتون به ویښ شي او عزیز پښتونستان به جوړ شي. پښتون به ویښ شي او عزیز پښتونستان به جوړ شي. د اثر پوها د استعمار په څیره کې، لوی لوی زلزلې د هره خوا کې، ارامي او قرار نشته په دنیا کې. د آدم اولاد بلا شول یو تر بله،
عاطفه او ترحم نشته په چا کې. استعمار د کاغذي ببر ته ګورئ وایي لوی قیامت به جوړ کنن سبا کې. د بشر د تباهۍ په سنجولو ځان ستړی کړ عمرونه په سودا کې. د دې هسې شان سنجش له برکته اوسنی ژوند چې کم نه دی له قیامته د دماغو د حکمت تهدیدولو دنیا ستړې کړه په ډېرو لړزولو. دا ټوم هنر شپېلۍ د اسرافیل شوه ارادي دي د جهان دورانولو. که قیامت ځنې منکر بشر ته ګورې زړه یې کېږدي د قیامت د جوړولو. زاره چاو د زندګي شوه ور په برخه یو تر بله د طاقت په ازمایلو چې انسان کا لاس په سر د زندګۍ نه داسې پوشه قربان د سادګۍ نه. سترګې نشم غړولی په جهان کې هسې ښکته ښکته ګورم په ګریوان کې. د دنیا دورانولو بندوبست دی لیونتوب وینم په پوهې د انسان کې. په یو بم به دا دنیا کا پایماله بې ګناه بشر به سوځي په نیران کې. بې کماله بې هنره ملتونه د هستۍ طاقت نور نه ویني په ځان کې. بې نصیبه خلک په ډکو سترګو ژاړي زورورو نه د ژوند اجازه غواړي. د علومو له علته استعماله دا ټوم ذره به اور شي دنیا لا. د انسان فکر نور غم ستا د جهان شو دغه فکر ورنه واخله ذوالجلاله. د جهان واړه قومونه ملتونه نور کړه خلاص د اشغالګرو له جنجاله. زورور ستا په کمزورو باندې څه کا نه ویریږي ستا د قهر او له زواله. کاړي بوټي د بشر په وینو رنګ دي استعمار او ازادي سره په جنگ دي. استعمار او ازادي سره په جنگ دي. د یارۍ خبره اوښکې چې له خاورو نه ارزانې شوې. خدایه زمانې څومره نادانې شوې. څومره یې کاته و د اثر نه ډک اوښکې مې په مخ ورته روانې شوې. حسنه د غرور رانجه دې ورکړل خو سترګې اشناوې مهربانې شوې. پوه شوم د سرو شونډه د سلا ځینې نورې د شیخۍ مسلې ګرانې شوې. راغلی و چې مسک شوې د پرسان سره اوس د زنکدن سلګۍ اسانې شوې. څنګه به نو راز کړم درنه پټ اشنا اوښکې چې له زړه نه ترجمانې شوې. ګور اشنا دوست به مې راورکړي خو بیا به د یارۍ خبرې ورانې شوې. بیا نو د یارۍ خبرې ورانې شوې. مه راکوه یا سترګې رانه واخله تش نظر مه راکوه. یا اوښکې ورسره کړه سوړ ځیګر مه راکوه. یا مرګ را حواله کړه یا مې خلاص کړه ګدایۍ نه خو فتوا د درېدو د بل په در مه راکوه. یا اوښکې زما نیل کړه چې فرعون پکې غرق شي. یا تش د مظلومۍ په مخ اثر مه راکوه. د خیر مینه دې راکړه ښه دې پوه کړم چې انسان یې مرزو او اندېښنه راته د شر مه راکوه. طاقت دې د بازار راکړ پنجره کې دې ایثار کړم فضا کړه راته خلاصه یا وزر مه راکوه. منم چې سر هغه وي چې بې تا ټیټ نشي چاته بل چاته چې ټیټېږي هسې سر مه راکوه. د قام محبت راکړه هم دغه زما قبول دی د سرو سپینو خاوند د مال او زر مه راکوه. یوه مینه مې بس ته انساني سلوک د پاره سېزلو د جهان ته فن هنر مه راکوه. ما پرېږده چې بوتان به ماتوم د حق لپاره. ما دوسته هوسونه د زر مه راکوه. ما دوسته هوسونه د زر مه راکوه. محبته سراسر له شوره ډک کې یو د سوز او ساز جهان. عقل او هوښ له سره یوس یو د شوق او ذوق طوفاني. خیال بدل خاطر بدل کړي د کیفونو خمستاني. بې شراب و مستی راوړي د شرمست حسن فیضاني. د مشکینو زلفو بوی چې دماغ عطر او لونګ کړي. بس جلوه د رنګینۍ خاطرات په وینو رنګ کړي. د شباب رنګیني توی کړي د سرو اوښکو په باران کې. په سرلې په لالزار کې د جنون څیرې ګریوان کې شمه ژاړي پتنګ سوځي ستا د بزم شبستان کې. ډک له شوره بازار جوړ کړي د سودا په بیابان کې. د خوندونو انقلاب د مستۍ هسې طوفان چې ساحل له ډېره شوقه در سره وي سم روان. زړه آرام مشام خو تن کړي یو د رنګ او بوی بهارې په زړه داغ خوله په خندا کړي. یو صحنه د لالزارې د سرو اوښکو مرغلرو ښایسته کړي. یو بازاري قافله د ارزوګانو سراسر په امید باري. یو بې کوره شان غوغای ډک له شوره کړي دماغ. یو بې اوره شان لمبۍ د خوږمنو زړونو داغ. د امید څاڅکې مستیږي ستا د غم په آبشارو کې. مرګ او ژوند دواړه لوبیږي ستا په تشو اشارو کې. خوند او درد دواړه سیالي که ستا د تیغ په پرهرو کې. سر تر سره ازادي د ستا د قید په زنځیرو کې. ستا د غم په فلسفه کې چې جنون شي افلاطون شي چیرې شي ستا په اور کې نو حلب په ژوندون شي.
بې جذبې زړونه ژوندي کړي، ستا افسون دې سحر کاوه، د ښایست قدر پیدا کړي، د پی مخو سر وستاره، ستا د حسن ننداره د ستا سنت ښکلی شهکار، تازګي د مړاو زړوي د امید نه ډک بهار، ستا شیبه شیبه اصرار دی چې تل لوبې په فطرت که، ستا نازکه خاطرات دي چې په زړونو کې حکومت که، ستا ځل دي تقسیم کړي چې ته ناز او چاته نیاز، څوک مجنون کړي، څوک لیلا کړي، څوک محمود کړي، څوک ایاز کړي، چاته ورکړي په نظر کې د مغرور حسن اعجاز، د چا برخه سرې لمبې کړه سراسر سوز و ګداز، چې ته نه وې په دې منځ کې نه لیلا و نه مجنون و نه غرور و نه ژړا وه نه وصال و نه بېلتون و نه وصال و نه بېلتون و. د پښتون ګیله سترګې بېر رانه واخله، نور د ښکلو دیدار نه کړم، چیرته اوښکې به ترې توی شي په دې سترګو اعتبار نه کړم، یو ژړا لویه ګناه ده د بې دردو په جهان کې، بل غمجن زړګی دې راکړ تعال غم اوزګار نه کړم، ستا په دې جهان کې تنګ شوم نور مې بوزه بل جهان ته چیرې نشي، په سلګو دې دا جهان ناقرار نه کړم، اخترونه براتونه تل د نورو په مراد وي، زه دې یوې ګړۍ خندا ته د ژړا نه قرار نه کړم، هسې پټې سترګې ښیم چې د هېڅ نه خبر نه یم، لا به څو د خزان غم خورم ننداره د بهار نه کړم، دا ټوم په یوه درز دی مړه قومونه را ژوندي کړل، ټول جهان دې را ژوندی کړه، زه دې اوس هم بیدار نه کړم، ته خو خپله ښه پوهېږې چې ژوند څه وي جهان څه وي، نور شپې د دې ژوندون به د خپل عمر په شمار نه کړم، د حیات نغمې دې څه کړم چې غوږونه دې را نه کړل، ورنه نورو لذت واخیست زه دې پوه په اصرار نه کړم، ته بېشکه چې عادل یې خو زه دوست به ګناهګار یم، ما په خپله ګناه پوه کړه د توبې نه انکار نه کړم، ما په خپله ګناه پوه کړه د توبې نه انکار نه کړم. تسل څومره چې ستا ډول او سینګار وي ویدي، خیر که زما زړه ناقرار وي ویدي، لاس به ترې وانخلم له زلفو اشنا که باقي عمر مې په دار وي ویدي، که مې په برخه وي داغونه د زړه خو ستا د حسن چې بهار وي ویدي، ته په خپل رسم په خپل ناز قدم ږده، که زما که سترګې ستا په لار وي ویدي، رقیب دې قدر په ما زیات کړ ګشنه، خیر که په سترګو کې مې خار وي ویدي، ایله چې خلاص یې له غمونه کړمه که لیونتوب مې چاته غار وي ویدي، زړګی اوس نو ایله پوخ شوه پکې مینه د ښکلو که انګار وي ویدي، دوسته زړه پښتو چې هیر نه کړې که هر غزل دې ابتکار وي ویدي. نیاز بیا مې په ساړه جهان یوه ګرمه غوغه راغله، تللی په ژړا ژوندون مې بیا په خندا راوله، او ګډه چې کړي مینه او مستي د لیونتوب سره، دې بې درده زړه ته مې بس داسې سودا راوله، دا داغلي زړونه په خندا لکه لالچ شي، داسې بهارونه د پښتون په دنیا راوله، پنډې قافلې د رنګ او بوی په پښتونخوا کې کړه، نوي پسرلي د قومي ژوند ورته بیا راوله، بیا یې سرخرویي د سپیرو خاورو په نصیب کړه، ته نوي آب و تاب په دې زړه پښتونخوا راوله، خدای شپې او ورځې د پښتون د هر چا هېرې شوې، بې هېرې شوې شپې او ورځې په شا راوله، ټولې چې بیدار په یوه نفس له درانه خوبه شي، دی ویده وطن ته یو د علم سبا راوله، دی ویده وطن ته یو د علم سبا راوله. د پښتون غمه لکه په زړه کې یو ارمان چې تورو خاورو ته ځي، دا غمزده ځواني مې هسې نیمه خوا پاتې شوه، لکه سرې اوښکې چې له ډېرې مجبورۍ تویېږي، داسې مې خپله اراده خپله رضا پاتې شوه، لکه یو ګل چې پاړه پاړه شیرېږي پسې، داسې د زړه نه مې ارام خولې ته خندا پاتې شوه، لکه په اور سوي داغونه چې تړاکې ویلا، داسې نمسوزه زندګي ماجرا پاتې شوه، رښتیا چې شمه د محفل وم خو تنها وسومه، څه یې لوګی شوم څه یې اوښکې په ژړا وسومه، د زمانې ناخوالو یوړم سترګو هیر کړم پسې، په شان د زړه د سوز او ساز د خاطرې پاتې شوم، لکه د لویې لارې ګرد د کاروان پښو پسې تلم، خو د سیلۍ جپا پرې نه خورم بې اسرې پاتې شوم، لکه پتنګ د شمې خواته رسېدلی نه وم، د زړه له سوزه شوم لمبه سړي ری پاتې شوم، که په فریاد او په ژړا د هر چا خواته لاړم، خو هم هغسې لوند ګریوان او سترګې سرې پاتې شوم، د پښتون غمه زه دې هېر کړم ته یادېږي راته، زه دې کمکی کمکی ګړم خو تل ویږي راته، که زه د ښکلو په لیدو زړه ته ارام ورکوم، ته د پیرزوبو په شرنګار کې زولنې راښایي،
که زه د ناز د میرمن ناز او کرشمې یاد کړم ته په سرو اوښکو کونډې رنډې پوښتنې راښایي. که زه د نوي ژوند نوم واخلم د زړه سود پرې کوم ته د پښتون د بدو ورځو نمونې راښایي. خو چې سوز واخلم په زړونو کې بیا سوز لټوم ته د بې سوزه پښتنو سړي سینې راښایي. د پښتون غمه تا د ښکلو له سیالۍ وویستم هم له سیالۍ هم دې له هرې خوشحالۍ وویستم. اوښکې کړم هېرې ژړا هېره کړم سلګۍ هېرې کړم خو د محکومو یتیمانو ژړا هېره نه شوه. ډېر قیامتونه محشرونه تیر شول هېر شول پسې د مغلګۍ او چارسدې ماجرا هېره نه شوه. ولې به هېر شي چې سرې وینې لا بهېږي پکې د پښتنو په وینو رنګ کربلا هېره نه شوه. د زخمي زړه به مې زخمونه په هیڅ شان جوړ نشي څو چې پښتون نشي خپلواک پښتونستان جوړ نشي څو چې پښتون نشي خپلواک پښتونستان جوړ نشي. زما بهار زړه چې د غمونو نه وزګار نه دی دلته نو همزولو ژوند په کار نه دی. لا په زلزلو دي پښتنې هیلې ځکه مې زړګی لا په قرار نه دی. مسته شاعر رنګینې د ګل زړونه چې ژوندي نه شول بهار نه دی. څه وکړمه رنګونه قافلې د بوی زړه مې نندارو ته چې وزګار نه دی. نشته دی بې داغه رنګینې پکې د زهیر زړګی مې چې گلزار نه دی. لاړې که منزل ته قافلې د ژوند زیبا خو پښتون غریب بیدار نه دی. څه شو که کاږه شول د غرمو سیوري سترګې لا پټې د سهار نه دی. دوستا په تلوار وي د پښتون کړه ویښ وخت نور د کتو او انتظار نه دی. وخت نور د کتو او انتظار نه دی. نه قبلوم ما کله دی ویلی چې هجران نه قبلوم سری اوښکې په زیړ مخ څیري ګریوان نه قبلوم. هر څه زما قبول دي خو چې ستا په ما پیرزو وي که ستا نه وي پیرزو نو ټول جهان نه قبلوم. رښتیا که درته وایم نور د هر څه نه در تیر یم خو نورې بدې ورځې د افغان نه قبلوم. د ښکلو هوس نه کړمه دنیا نه در نه غواړم د ځان خوښۍ د پاره ستا احسان نه قبلوم. ما پرېږده وږی خیم خو دا وږی پښتون موړ کړه نورحال د دې پښتون داسې پریشان نه قبلوم. یا ما هم مرام پرېږده یا په ټول جهان قیمت کړه یوازې قیمتونه په خپل ځان نه قبلوم. یوازې قیمتونه په خپل ځان نه قبلوم. زما خیاله لکه اوښکې د یتیم چې په سپېره مخ وي روانې کڼډې کڼډې لارې لارې ناکرارې سرګردانې نه څه قدر لري زړو کې نه د سترګو ورته پام وي نه په سترګو کې ځایږي ټکنۍ غوندې حیرانې خو له ډېره خجالته کله زغم شي په ګریوان کې کله خاورو کې شي خاورې کله خاورې وي ارزانې نه طوفان ورځنې جوړ شي چې فرعون پکې غرق شي نه شبنم د زړه چمن ته چې ژوندی کړي ارزوګانې هسې زوړ شي زما خیاله د عمرونو په خوارۍ کې په سودا او په غمونو تصور او شاعرۍ کې لیونی خیاله څه کړي ښکته پورته جهان ګوري زخمي زړونه ډکې سترګې لوند په اوښکو ګریوان ګوري د ارمان یوسف دی ورک دی هرې خواته پسې ګرځي کله وروسته لارې څارې کله تللی کاروان ګوري د بیدیا اغزې دی ښکل کړ د لیمو په قدمونو د اشنا د پښو خاوري په کهسار او دامان ګوري د رقیب جهان دی وران شي پکې ځای د مین نوي په ژړا ژړا ترې درومي هرې خواته حیران ګوري لالهان د سرګردانه او تر ګرځي په جهان کې کله ستړی او ستومان لږ د مشي په ګریوان کې چې د زړه په تاب او تاب کې منصوري جذبه پیدا شي د حلقو په ښکلولو دي حاصله تسلا شي د بېلتون په جزیرو کې ټکنۍ غوندې ښکارېږي لیونۍ او وروسته مزه نه چې هیر د لیلا شي د زرې غوندې چې ورک شي د چا د مخ په پلوشو کې د وجود ذره ذره دی بس د حزن تجلا شي د شپو ورځو په زانګو کې د امید ماشوم ته خاندي د لالا د تخم زړی دی د ګلو تماشا شي د خزان د اغزو څنګ کې سر ګلونه را پیدا شي پر هم د زمانو کې امیدونه په خندا کړي نه دې تللی وخت راستون کړ چې پښتون او جهان بل شي نه شپېلی د اسرافیل شو چې ژوند بل او جهان بل شي کاش کې زوړ جهان خو وران شي ځای د مین نه وي ګوندې مینه به پکې وي که جهان او انسان بل شي خلا او سترګې مې تړلي فکر بند کړم زنځیرو کې که د فکر زنځیر مات شي زولنې او زندان بل شي ستړی ستړی اطمینان دی د ساحل خواته نږدې کا د ساحل په کناره کې ګرداب بل او طوفان بل شي حوادثو د دنیا کړې هسې رنګ پریشانه لیونۍ غوندې سودا شوي ناخبره له خپل ځانه
لیونی غوندې سودا دی ناخبره له خپل ځانه. زه لکه ګل د وخت له فیض خندان نه یم، پرواګیر د کوم بهار او خزان نه یم. برګ او بار مې د فطرت په تراوت دی، تازه شوي د کوم چا په احسان نه یم. د نختر غوندې په وچو کمرو ژوند کړم، سیراب شوی په زحمت د باغوان نه یم. لکه اوښکې د نارام و آرام غواړم، د نارامو دنیاګۍ ته طوفان نه یم. د زړه سوی او عاطفې له برکته دومره پوه یم چې انسان یم حیوان نه یم. په سرو وینو د شهید درته قسم خورم. د لبخاته په کیاف او کم د جهان نه یم، د سرو زرو غوندې لا په ثابت نیت یم. ویریدونکی له څټک او سندان نه یم، زما نه راته غاښونه چیچیولې چې زهیر په سر او مال او په ځان نه یم، چې زهیر په سر او مال او په ځان نه یم. څه غواړمه نه وایم دا چې هغه راکه او دا نه غواړمه، هر څه چې ته راکوي نوره له تا نه غواړمه. ښه شو چې پو په خاو بد دې کړم ملا دې کړمه، خو درنه وږې تږې خوی د ملا نه غواړمه. بیل یو زړه او بنا سترګو نور دې هېڅ رانه کړل، همدا مې بس دی زه دولت او دنیا نه غواړمه. لوږې او تندې قبلوم که مخمسي وي، خو هم د بل په درد دردېدلو فتوا نه غواړمه. تا دې په دې موړ جهان کې خیر وي که نه هر ګرځمه، خو د پښتون د بدو ورځو سلا نه غواړمه. چې د پښتون لاس وي تړاکې د پردو دپاره، زه فیصلې په دغه رنګ قضا نه غواړمه. او که به څه غواړم خو په زیار او د تندي په ښکلو، که به څه غواړم خو په زیار او د تندي په خولو، کوم صاحب نه یم زه د هېڅ شی وړیا نه غواړمه، کوم صاحب نه یم زه د هېڅ شی وړیا نه غواړمه. راز نور مینو نه مې پاک د زړه حرم کړه، یو ستا راز مې د پریشان زړه هم دم کړه. د دې وخت لاته و منات ته پر رکو دي دا ټیټ سرې خواهشات مې بیرته سم کړه. چې ارزښت مې د ژړا مقام د ګل وي، زما اوښکې هسې توی لکه شبنم کړه. لکه شمه په څو سوځم هدیرو کې، ما رڼا د پښتونخوا د دې تور تم کړه. بېغمي چې د ناکسو په نصیب شوه، د تمام عمر ملګری زما غم کړه. چې مدام وي د پښو ابلو د پښو پلونه، دا حقیر لیمه به دومره محترم کړه. چې بې پلونه رهنما د قافلو وي، د پښتون کاروان سارلار د ټول علم کړه. د غفلت بستر مې وخوړل هډونه، دا اوږده اوږده خوبونه رانه کم کړه. د وختو سپرلي راشي بیرته لاړ شي، پسقا مې په سرلو دا شاړې آرام کړه. لویه خدایه دا عزیز هېواد آباد کړه، دا دعا د دوست قبوله په کرم کړه، دا دعا د دوست قبوله په کرم کړه. نن سبا دورونه د اسمان راته بل شان غوندې ښکارېږي، صاحب چې نن خپا او پریشان غوندې ښکارېږي. شرمېږي له هر چا نه چې پټ مخ ګرځي څادر کې، شاید په خپلو کړو پښیمان غوندې ښکارېږي. نه څوک ورته رکو کا نه یې پښو کې څوک پرېوځي، زمونږ پرونی بوت نن د انسان غوندې ښکارېږي. باور کوم وقارې په بازار کې مسخره شو، ولونه د پګړۍ راته وران غوندې ښکارېږي. زاړه تهذیب نه راغی او په نوي کې شرمېږي، او تر روان دی او حیران غوندې ښکارېږي. هر چا چې څه ورکړي که د سود که د رشوت وي، هماغه ورته واړه جنتیان غوندې ښکارېږي. بډای ته یې امید د جنت ورکړه جنتي شو، د خولې یوه دعا یې د فرمان غوندې ښکارېږي. دنیا بولي جیفا په شکرانو کې بیا غواړي، په خپله یې طلب کې سرګردان غوندې ښکارېږي. ویل مې هغه پرېږده غولول، ویلې کافر شوي، ای خدایه کفر څه ورته اسان غوندې ښکارېږي، ای خدایه کفر څه ورته اسان غوندې ښکارېږي. د خیال جهان لکه ماشوم چې کله خوب په زنګېدو راولي، د خوب بوډۍ ټټالۍ پاللو راولي. لکه یو مست چې ورنه عقل ټول خمار وړی وي، فکر او هوښې د جامونو کړهار وړی وي. لکه د مینې یو رنځور چې په بیدیا کې وي پروت، خو په تصور په مست پسته غېږه د لیلا کې وي پروت. لکه یو وږی مسافر چې په کوڅو کې ګرځي، فکر او خیال چې په مړو مړو بنګلو کې ګرځي. لکه جسد د یو شهید چې په میرو کې وي پروت، روح په عرش او کرسي دی په ایرو کې وي پروت. ملګرو داسې رانه خیال یو بل جهان ته لاړه، نشومه پوه چې کوم مکان کوم لا مکان ته لاړه. سر په زنګون په فکر ناست، په څه سودا کې ومه، د تصور د لوی جهان په تماشا کې ومه. باران د اوښکو مې په مخو لوی طوفان جوړ کړی، راته ګریوان کې تصور و بل جهان جوړ کړی.
داسې جهان چې د ځوانۍ پاکو هیلون نوي جوړ، د محبت او د ښایست د سلسلو نوي جوړ، د ارمانجن د زړه د خاور د زرو نوي جوړ، د نیم سوخته او پتنګانو د ایرو نوي جوړ، د تخیل فنکار جوړ کړی په حکمت سره وي، د شاعري احساس لیدلی په دقت سره وي، لکه پردي د سینما د تماشو نه وډک، واړه د مینې د رازو او د نیازو نه وډک. هلته نه زورو نه زوګیرو نه بادارو پکې، هلته نه اوښکې تویول او نه ازارو پکې، هلته چا لاس د احتجاج بل ته نیولی نه و، د بل په در کې څوک کنځلی او رټلی نه و، هلته د اکبر او دا غرور د دنیادارو نه و، دا دایمي ذلت نصیب دومره د خوارو نه و، هلته غریب به نه رټلو په کشمشو سره چا، د وږي سترګې نه ویستلی په کتو سره چا، د زمانې د های او هوی د طوفانونو په څنګ، د لوږې تندې پریشانۍ د ارمانونو په څنګ، هلته نه حرص او نه هوس نه دنیادارو پکې، بس محبت او سړیتوب به بل واګدارو پکې، د تورو زلفو پیچو تاب به پکې شپې تیست، د تورو زلفو پیچو تاب به پکې شپې راوستې، د اننګو سبا به ورځې ورپسې راوستې، د مینې لوی سلسلې به زمانې وي پکې، د تخیل پرده پرده به ورځې شپې وي پکې، د خمارو سترګو اثر به تل بهارو د لیونو څیري جامې به تل سینګارو د شرابي شونډو ورته رنګ به د خندا ورکاوه، هرې ذرې ته یو راز د تماشا ورکاوه، ټول کائنات د لیونو په یو نڅا څنځېدل، د شوخو سترګو د نستۍ په یو ادا نڅېدل، هلته نه لاز طبیعت او نه کار د فطرت، د شاعري هنر جوړ کړی و د خیال په حکمت، زه یو د مینې لیونی پکې رسوا ګرځېدم، کله به سم کله په غراو په بیدیا ګرځېدم، د لیونتوب او محبت سره همرازم پکې، د دې دنیا او مافیا ځینې بې نیازم پکې، غیر او غماز را سره نو زه تنها ګرځېدم، خلاص تر لاسه د اشنا سره پخلا ګرځېدم، کله ګیلې او کله ناز، کله عشق سندرې، یو به د بل سره په مینه کړې خوږې خبرې، کله به محوه یو په بل کې شو نابود بشولو، لکه یو زړه او یوه ساه او یو وجود بشولو، ناڅاپه غږ شو دوسته پاڅه ولې ناست حیران، په یو اواز مې شو ګډوډ هغه ښاغلی جهان، په یو اواز مې شو ګډوډ هغه ښاغلی جهان. د بشر هاند غوغا ده غلغلی دي، دا کاروان به چیرته ځي، د تور شپو مزلونه ستومان به چیرته ځي، د کوم پلو نه راغی او روان دی کومې خواته، د کوم مقصد دپاره په ارمان به چیرته ځي، ای خدای ستا په دې پراخه ځمکه کې تنګ شوي وزر جوړوي ځان ته، دا انسان به چیرته ځي، په ځمکه کې نن تنګ شو ځکه الوځي اسمان ته، اسمان کې کشي تنګ هغه زمان به چیرته ځي، د غرب نه د حکمت لمر راختلی دی، قیامت دی محشر دی ستا حضور ته دا جهان به چیرته ځي، دوی وایي د ژوند حق نن د مالدارو زورور دی، د درس جهان خواران او غریبان به چیرته ځي، نه ځمکه شوه لمبا نه د اسمان چتر لوګی شو، ای خدایه دا د ټول جهان افغان به چیرته ځي، احساس د همدردۍ او سړیتوب ټول اخیستی، اخر د مغربي تهذیب طوفان به چیرته ځي، بختانې وایي سیالۍ سره د منډو هره خوا مسابقې دي، ای دوسته فکر وکړه چې افغان به چیرته ځي، ای دوسته فکر وکړه چې افغان به چیرته ځي. دا دنیا جنت شوه خو جنت د ګناهګارو شو، نوره د ژوندون نشه د وینو له خماره شوه، نوره د خوارانو زندګي ډکه له زارو شوه، ای د دنیا ربه ستا دنیا د دنیادارو شوه، څوک خوار او ذلیل شول د تقدیر او د ازل په نوم، وږي تږي ګرځي څوک د ډوند او څوک د شل په نوم، څوک خان او بیګ شول یا د زور یا د عمل په نوم، نوره برخه ورکه د غریب او د خوارو شوه، ای د دنیا ربه ستا دنیا د دنیادارو شوه، څه په دې دنیا چې بني ادم پکې په تنګ دی، ټول ظلم تجاوز دی، شرق او غرب سره په جنگ دی، ټول کاړي دي که بوټي د بشر په وینو رنګ دي ټول، ګوره د بشر قافله سر په ورانو لارو شوه، ای د دنیا رب ستا دنیا د دنیادارو شوه، ستا فرعونان دلته په خدایي خلکو نیولي دي، تا چې څوک رټلي اوس موږ هغه منلي دي، ستا حق پرستان هم ویرېدلي چیرته غلي دي، دلته نور څه نشته خو بس ویره له خونکاره شوه، ای د دنیا ربه ستا دنیا د دنیادارو شوه، مراکه سترګې دلته سترګې غړېدی نشي، نه چې چیرته اوښکې ورنه توی شي صبرېدی نشي، مینه رانه واخله دلته مینه ځایېدی نشي، دلته عاطفه او مینه شرم د غمخوارو شوه، ای د دنیا ربه ستا دنیا د دنیادارو شوه، وایي خله ای خدایه نوره دغه دنیا نه غواړو، نوره غریبي شرمول دلته سلا نه غواړو،
نور دا بې پته زندگی او بقا نه غواړو، دلته غریبي نوره شرمیږي په کوکارو شوه. ای د دنیا ربه تا دنیا د دنیا دار شوه. دا دنیا دې ورکړه دې تنبلو بډایانو ته، چیرته یوه بله دنیا جوړه کړه خوارانو ته، دغو وږو تږو زحمتکښو مزدورانو ته، دلته زندگی نوره مشکله د نادارو شوه. ای د دنیا ربه ستا دنیا د دنیا دارو شوه. ای د دنیا ربه ستا دنیا د دنیا دارو شوه. نه ځایږي وږمه لکه د ګل چې په بوستان کې نه ځایږي، وحشي مینه په قید او په زندان کې نه ځایږي. شاید د یار د مینې په څه نوي شان کشش وي، د تن خاورې میناڅي بیابان کې نه ځایږي. ساده وم ما د پرخې په سیپۍ کې لټومه، خبر نه وم وږمه دا ګلستان کې نه ځایږي. اخر به راښکاره شم د غاټول په اننګو کې، زرې به مې د تن په ګورستان کې نه ځایږي. د زړه له پټه سوزه او د اوښکو له ګدازه ما مه پوښته اشنا چې په بیان کې نه ځایږي. دا سري اوښکې مې پرېږده چې په خاورو کې شي خاوري، وختو ارزانه کړي په ګریوان کې نه ځایږي. ای دوسته د وږمې په شان ارام ورځنې وځه، تلاش دې د فطرت په دې جهان کې نه ځایږي. تلاش دې د فطرت په دې جهان کې نه ځایږي. خیبره لکه سترګه د سبا چې په افق کې راښکاره شي، د مشرق ګریوان کړي څیرې د وره شپه پاره پاره شي، د تیرو قافلې راشي ورو په ورو پسې لیږدېږي دا جهان د سپینو وړانګو د لفریب منظره شي. یا د ژمي سپین څادر چې هسې ټول شي له جهانه، په سرلی شي کائنات ټول د سرو ګلو ننداره شي. قدرت جوړ که په جهان کې د سرو ګلو جهادونه، قافلې د رنګ او بوی په غرو رغونو کې دیره شي. داسې نوی مستقل دی په راتلو کې وینم، دا تیاري او خزانونه په وتو وتو کې وینم. غلی غلی ګنګوسې دي ستا په تړو کې، خیبره هسې ښکاري په مغلو پښتنو تړلی لام دی. غلامي له منځه لاړه پاڅئ ماتې زولنې کړئ، دا یو زیری د وختو دی، دا یو رمز د ایام دی. د شپو ورځو تقاضا ده دا وختونه داسې وایي، د ژوندون برخه یې نشته څوک چې اوس هم لا غلام دی. زمانه په ګونګه ژبه څه په غوږ کې راته وایي، راته ښکاري پښتونواله عجیبه غوندې الهام دی. راته ښکاري پښتونواله عجیبه غوندې الهام دی. ارمان له اوښکو ډک لمن ګرځم پسې مرور بخت په خلا کوم ورباندې، د بهار رنګ ورکوم اوښکو لره ساده ژوندون چې غولوم ورباندې. د استقبال ارزو د هجر کوم پرونی غم چې پخوم ورباندې، ځان د وصال په غېږ کې ورید بولمه ظالم بیلتون چې زوروم ورباندې. د لیونو په شانې څیرې ګریوان ارمان نه ډکې سترګې تا لټوم، لیونی غم به را پخلا کړمه نور، عشق چې مې پوخ شو نور هجران خوځوي. نور د ساحل لمن نیولې دی حرام، له شوره ډک زړه مې طوفان خوښوي. ساده هوس مې منصوري غوره کړه، د در په سر راته اشیا خوښوي. بې حیا اوښکو رسوایي جوړه کړه، د مینې رنګ مې په ګریوان خوښوي. نور به تهمت د ښکلو وړمه په ځان، څو به په پټه خوله اشنا لټوم. صحنه د مینې مې په وینو کړه رنګ، چې زه د ښکلو تماشا ته راغلم. ګل او بلبل پرېږده چې خاندي سره، شمې بلبل ته زه ژړا ته راغلم. خو زه خدای ژړلی یم له کوره زه نه، د لیونتوب سره بیدیا ته راغلم. د لیلا سترګې به نو چا ته اوړي چې زه مجنون ورنه صحرا ته راغلم. اوس به په لویو میرو ګرځم پسې، لکه مجنون خپله لیلا لټوم، لکه مجنون خپله لیلا لټوم. دا څه شی دی؟ کله له ژوند او له جهانه بې پروا غوندې وي، په ټول په خپل جهان کې مسافر او نااشنا غوندې وي. کله جهان کې ځان د پاره ښې ماړۍ جوړوي، بیا ورسره د ابدي ژوندون سودا غوندې وي. سر او مال جار کړم له ده، دی بیا د بل نه وي جار، د مینې راز کې د مجنون او د لیلا غوندې وي. کله به اوښکي او په اوښکو کې پټ سوز هم ویني، کله به ځان ورځنې ورک شي نابینا غوندې وي. کله د وهم د بوتانو بتکده شي ټوله، کله د پاک ایمان کعبه او بیت الله غوندې وي. کله د تور غوندې د پاکو پلوشو نه وي ډک، کله د تشو هوسونو تماشا غوندې وي. کله د سوز په حوصلو ټول کائنات لړزوي، کله بې درد د یو کاڼي د بیدیا غوندې وي. وړه ټوټه ده پکې خیال د ټول جهان ځایږي، په خپل جهان کې دومره لوی د دې دنیا غوندې وي. کله د مرګ او د ژوند غم هم ورته هیڅ ښکاره شي، کله د ګیډې په واړه غم مبتلا غوندې وي. کله په ګوګل کې چیرې زړه کې احساس کلري، فکر به وکړي دا وینا به مې رښتیا غوندې وي.
د خوشحال سندري اورم ستا په لوړو لوړو غرو کې د غیرت وینې خوټېږي ستا د خاورو په زرو کې د دې نوي ژوند په باب کې د تقدیر قلم بدل شو اطمینان ښکاري په زړو کې های او هویله انقلابه د امید کشتۍ بهر شوې د ساحل خواته نږدې شوې د امواجو له طوفانه په امان شوې له ګردابه پس له ډېرو ژړېدلو شوې خندا ته شونډې جوړې د سرور تمه پیدا شوه پس له ډېره اضطرابه پښتانه را بیدارېږي د غفلت له بسترونه د ژوندون درسونه اخلي د دې عصر له کتابه پښتانه زلمیان خیبره ستا لمن ته راټولېږي خدای خبر په مغلواله به بیا څه قیمت جوړېږي د پښتون سړو رګو کې تودې وینې خوځېدلي یو احساس د انقلاب دی د فطرت وروستو هډو کې زلزلې را پورته کېږي د خوشحال خټک له خاورو لړزوي وراسته هډوکي د مغولو په قبرو کې لالهزار به دې په وینو سپېرې خاورې کړي خیبره وختو وړی په سرلې په دې مېلمه کړې په میرو کې عاقبت په دې د تړو نظر ماتې ته لوګی شي ډېر ورونه لري زړو کې لکه سوس په سپېلنو کې د پښتون د ژوند دفتر کې ستا تقدیر په کاندې نه وې ستا د زوړ عظمت جلال نه یو تعبیر به کاندې نه وې ستا د زوړ عظمت جلال نه یو تعبیر به کاندې نه وې مړاوې نظر د کوم زړه سره چې ستا غمونه مل شي باور مه کړه چې هغه زړه به بیا بل شي مینه ګل نه ده چې وخت سره فنا شي رانږدې شه چې ځواني درته لوګی کړم چیرې نه چې له نظره دې وربل شي څو به وروسته له ګرد درپسې ناڅم خدای دې وکړي په لیمو دې زما پل شي تصور دې راته کاړي بوټي ګل کړل د رقیب په مخ مې ستا د مخ تسل شي لیلا پرېږده شرنګ او پرنګ چې نوی موت دې دا ډولۍ انداز دې خیر دی که شډل دی ستا لمړاوي حیاناک نظر نجار شم چې د دوست د زړه په خونه راشي غل شي چې د دوست د زړه په خونه راشي غل شي ګرانه سانی ولی دی راغلی یم درشل ته ما په خپل ځان سپارلی دی اجل ته اشنا خیر دی چې نظر په ما مات شي سپیلني غوندې مې دود کړه خپل وربل ته یو څه اوښکې او څه سوز به در نجار کړم لکه شمه که مې پرېږي خپل محفل ته د ساده حسن ساده زړونه په لاس وړي حاجت نشته لیلا دومره تجمل ته چې غوټۍ وه بیا مسکی شوه په خندا شوه ستا د شونډو تبسم چا زده کړ ګل ته محبت دې بې پروا لکه ماشوم کړم په شوخۍ چې لاس در اچوم کاکل ته ستا د سترګو د ادا څه ګناه نشته ما په خپله زړه سپارلی ستا منګول ته ما په خپله زړه سپارلی ستا منګول ته د غره د ونو پیغام موږ د غره ونې یو د هسکو غرو په سر د وچو دښتو او د دنګو ګړنګونو په سر د نور جهان نه لږ د ستورو دنیاګۍ د نږدې د دې هوارو ټیټو دښتو د بامونو په سر اله چې لمر اول زمونږ قدم بې بوسۍ ته راځي وروستی ودای وي زمونږ د خاخونو په سر کله ناکله موسیان چې عرض و نیاز کړي پکې د داسې پاکو مقدسو مقامونو په سر هلته د کاړو بوټو منځ کې پیداویږي خپله شنې کېږي رالویږي او زړیږو خپله لاندې شرار د ابشارو پاش رنګهار وي د باد په سندریزو کې حصارونو کې زمونږ بنیاد کله ټپې لا د شپونکي وي د شپېلۍ په غاړه چوپه نغمه شي د هنګۍ په فریاد څېړۍ نختر لمنځي خون یو د بل څنګ کې ولاړ په مونږ کې نشته دی تبعیض د کوم یو خیل او نژاد په مونږ هیڅوک اغایي او باداري نه لري زمونږ دنیا زمونږ جهان له هر قید آزاد اوړی او ژمی یو په شنو لباسونه سینګار نه له خزانه مهلت غواړو نه خلعت له بهار نه رانا شپون دیوال تاو نه احتیاج د باغوان د باغ د ونو په شان ژوند کړو نه د بل په احسان غرمو دا مور سپینې اوبه لکه شوده راکوي نه یو په تمه د مالیار نه د ویلې په ارمان په کلکو تړو کوو ژوند د ژوند په راز پوهیږو په موږ بېتمې آزاد ژوند له هره ژوند دی ګران بیخ مو د غره په زړه کې سر مو د اسمان په غیږ کې صبر او لوی حوصلې راکړي داسې مکان څوک چې بې حسابي په خپل ځان او بل ته نوي محتاج وخت ورته نه غواړي هېڅکله د خو بدو خراج سلام ای د باغو ونو په تاسو سلام د بل په امر او اراده ستاسو آغاز او انجام ای نازولو ای له ژوند د نااشنا ملګرو څه په دې ژوند چې وي د نور په اسره کې مدام ستاسو په خیال به موږ وحشي او ځنګلي غوندي یو زمونږ په فکر د ژوندون خواږه په تاسو حرام میوه د بل پاړې د بل په اور کې سوځئ هستی نیستی او مرګ او ژوند مو وي د بل په مرام څوک چې ژوندون په خپل اختیار کړي او باغوان نه لري
اوړی او ژمی وي تازه هغه خزان نه لري. درنه چاپېره دیوالونه د جیلونو په شان، په تاسو ننګ د خدای دا لوی او دا پراخه جهان. کله خلعت د برګ و بار د پسرلي په نیاز، کله له غړ او بې حجاب د خزان نه لړزان. کله له وخته خوف رجا، کله ملیار د محتاج. نه مو په خدای وي توکل، نه مو څه ډاډ وي په ځان. راشي د ژوند مقابله زموږ له حاله زده کړئ، د وخت د نښو او بدو زغم د غره د ونو په شان. د غره او سمې د ژوندون وي دوست دغسې راز، د غره او سمې د ژوندون وي دوست دغسې راز. هلته زحمت او وزاد ژوند، دلته راحت او نیاز. هلته زحمت او وزاد ژوند، دلته راحت او نیاز. انتظار. شوګیر مې سترګې سرې کړي د اشنا په انتظار، د هجر لویو شپو کې د سبا په انتظار. سودا راته لیمه کړل تخنېدلې غوندې پلونه، لیلا د قدم ښکل ته د صحرا په انتظار. او د مینې د ځوانۍ خمار مې مړاوی غوندې ښکاري ساقي، ستا د پیالو او د صحبا په انتظار. سلګۍ مې خولې ته راشي خو په اوس بي تسل کړم، حلقو د ښکلو او د فضا په انتظار. د اوښکو په بها د بلا سترګو بلا اخلي، دا سترګې شوخې شوي د بلا په انتظار. د مینې درد او غم د شوګیرو سره عادت کړم، خبر نه یم چې ناز به یم د چا په انتظار. همته مگر خاورې شي خیبر او تاترو کې، وروستي وختونه غواړي د پخوا په انتظار. تلاش د نوي ژوند مې پښه نیولې په سلګو کړ، وختونه ستنوم پوښتنه ستا په انتظار. ما دوسته د وطن او د خپل قام غمونه بس دی، غمجن مې مه کړئ خدایا د دنیا په انتظار. غمجن مې مه کړئ خدایا د دنیا په انتظار. تقدیر او تدبیر. چې لاس نوي ټولې چارې بیا تقدیر که، خو که لاس وي دماغ ښه فکر تدبیر کا. خاورې وي تر څو چې معمار نه وي، د معمار ګوتې سپیرې خاورې تعبیر کا. نن تدبیر کا حکومت په کائنات، څو ذرې په ټول جهان باندې تاثیر کا. بې تدبیره په اوبو تېرېدل ګران شي، چې تدبیر وي د اسمان ستوری تسخیر کا. د تدبیر خاوندان رسي خپل مقصود ته، چې څوک ځان سپاري تقدیر ته سبا ویر ته. څوک چې خوب کا سمې چارې شي ترې وراني، وران کارونه کاندي سم چې ځان ظهیر کا. تقدیر څه دی؟ یو تسل د پریشان زړه دی، چې ماضي غمونه محول ضمیر کا. لاس او فکر ټول تقدیر دی، که پوهیږي سخت کارونه لاس او فکر ټول یسیر کا. د تقدیر همدغه راز دی په اسلام کې، دوست نه چې بې ګناه دي څوک تکفیر کا. دوست نه چې بې ګناه دي څوک تکفیر کا. ریدے. تنهایی کې را پیدایم تنها پایم، د چمن نه خبره نه آشنایم. غم شریک د لیونو او ځواني مرګو، تل دیره په هدیره او په صحرایم. د لیلا د باغچې خیال را سره نشته، زه یو ګل د لیونو د دنیایم. د ګلزار د ګلو ناز دی په مالیار وي، زه خود رویه بې نیازه بې پروایم. چې لار د باغ و بڼ نه وي لیدلې، زه د هغو بوراګانو محبوبایم. هیڅ صحبت مې د باغچو د ګلو نشي، د وحشي په شان دیره تل په بیدیایم. کله کله د شبنم په اوښکو ژوند کړم، کله کله بیا د زړه په وینو پایم. هر سبا مې سترګې ډکې وي له اوښکو، خبر نه یم په ارمان د کوم سبا یم. فطرت راکړل ډېر داغونه په ځیګر کې، د فطرت تازه موسم کې په ژړا یم. پریشانی می بهار غاړي رنګو کې، خود سره کفن لرو تل رسوایم. که تازه یم که مړاوی که رژېږم، څه چې وخت را باندې کاندي زه سلایم. نه مې ځای شته په اوربل نه په شملو کې، د سپیرو بادو په مخ کې په نڅایم. په زړه سل رنګه داغونه په خوله خاندم. دوست پو زه د ژوندون په تقاضا یم. دوست پو زه د ژوندون په تقاضا یم. زما غوښتنه مال دولت نه درنه غواړم، زما برخه استغنا کړه، چې د بل لاس ته نه ګورم هسې سترګې راته راکړه. خیر دی وږی ښیم خدایه چې ستا وږي مې په یاد وي، خو موړ زړه در ځنې غواړم. هم مې سترګې مړه خوا کړه، د څه زوز او د څو اوښکو نه دې جوړ کړم لکه شمع، د روح کې مې مه سوځه. ما د خپل کاله رڼا کړه، د بل چا په سر ختل او لوړېدل نه درنه غواړم. ما د خپلو پرېوتلو پښتنو د لاس امسا کړه، نن تن مې شو وراسته اډوکې، کله خاورې د بیدیا شوم، د خلقت اړخ مې بدل کړه، لږ څه روح راکې پیدا کړه. د ځوانۍ تنکۍ غوټۍ مې ګورم مړاوې شورېږي، ای د عام کرم خاونده لږ څه برخه را ده خندا کړه. د رقیب رهنمایي یم د کمرونه غورځولی، زما فکر رسا کړه، ړندې سترګې مې بنا کړه. ستا په خپل جلالي
قسم خورم که د بل غوښې به غواړم، خو انسان یم زما غوښې هم په نورو ناروا کړه. خلک وختل اسمان ته، موږ لا اوس هم خبر نه یو، د غفلت له خوبه ویښه لره بره پښتونخوا کړه. د غفلت له خوبه ویښه لره بره پښتونخوا کړه. هغه پرون راته په زار زار په سرو سترګو ژړېده، هغه چې د یورپ بیش او عشرت یادېده. پاریس او د نیویارک ښکلو بنګلو پسې دلګیر و، زموږ د خاورو ګټو دیوالو کې شرمېده. میکروب او د پاکۍ قصې ډېرې وې زده کړې، د مور او پلار زړو زړو جامې نامونه وېرېده. له غړو یورپیو یې زړه هلته وستون کړی، زړه نه و نو زموږ ښکلي کله خوښېده. لاسونه او پښې بې اختیاره اچول، شاید په تصور به په کوم ډانس کې لوبېده. د سرو ویښتو په دام کې مینې هسې ونغتلې، د تور اوربل لیدونه یې زړه نور هم تورېده. د شنو سترګو ادا یې زړه شین کړی و، له ښکلو خو ښکلي د یورپ یې په زړه تل تل ګرځېده. په خولو خو ویل چې د قام غم دی او زهیرو، شاید چې د کوم مسز په ارمان کې ګړېده. موږ ویل چې څه به راوړي دې غریب وطن لپاره، هغه څه ورسره و دلته نه پکارېده. ناپوه ملایانو څو ځله تکفیر کړی، د خپل وطن په دود او رواج هم نه پوهېده. ما ویل ورته زلمیه دلته ناست په وچ سوکړک شي، د پیل غوږ کې ویده و د چای کله اورېده، د پیل غوږ کې ویده و د چای کله اورېده. دلته هغه چې هره ناروا ځان ته روا بولي، دلته یې خلک خان صاحب ملک کاکا بولي، چې ډېر کورونه کاندې وران خو یوه اجره چلوي. څوک یې ښه ځوان، څوک یې سخي، څوک یې هغه بولي. هغه چې سپی او همسایه سره په جنګ اچوي، ما ډېر لیدلي چې نور خلک یې خیرخوا بولي. ما ډېر لیدلي چې ډېر خلک یې خیرخوا بولي. د دنیا مینې پیر صاحب د حق لار ورکه کړه، دا سادهګانې اوس لا هم خپل رهنما بولي. د خوار غریب نه چې رااخلي د پاک خدای په رضا، د دوزخي نفس رضا د خدای رضا بولي. د سود رشوت وي که د غلا وي، مطلب هر څه چې وي، څوک چې څه وکړي ځای جنت المأوا غوندې وي. سعید غواړي د حضرت محمد په خاطر، ملا صاحب خیرات زکات حق د ملا بولي. که بل د لوږې نه هم په خدای که هیڅ ورکوي، زموږ د پاره صدقه ردي بلا بولي. نن طلب کې شوې تحقیر هغه سپینې پګړۍ، دا ښکلو چې جغه دغه دنیا بولي. څوک شو میگان، څوک شو میران، څوک شو لا نور استای، د دغه خاورې ترقی تش په دعا بولي. د خولې د جو په معجزه هر څه کولی شي دوی، دم او تعویض ټولو رنځونو ته دوا بولي. دغه له فرض له واجبو نه خبره شیخان، د جنت اجر څو نفلونه د ریا بولي. د خون او سود او د رشوت نه چاته نه وایي څه، د ګیري تار کنډول لویه ګناه بولي. لوړي او خویندې که خرڅېږي د غویانو په دود، دلته دغسې رواجونه خلک روا بولي. د کارګرو مقدس لاسونه سپک بولي، دوی په سپک نامه ترکاڼ موچینه یې جولا بولي. خاورې بادېږي د خوارانو مزدورانو په سر، ناپوه محیط نالایق او نابینا بولي. که چیرې غم د دغو وږو غریبانو خوري څوک، دلته یې خلک سودایي مال خولیا بولي. دلته یې خلک سودایي مال خولیا بولي. د وخت سندره باز او باخن نه لرم، د خار په سیل روان نه یم، ډېر ښه دی چې خان نه یم. غم د خوار غریب خورم، د تازي سپي په ارمان نه یم، ډېر ښه دی چې خان نه یم. زه یم غریب د هر غریب سره الفت لرم، مینه محبت لرم. ښه یم که بد یم خو همدغه یو صفت لرم، مینه محبت لرم. کونډې رنډې نه ځورم، پوه یم نادان نه یم، ډېر ښه دی چې خان نه یم. نه یم جوارګر او نه پوهېږم د جوارۍ په چل، نه د بیکارۍ په چل. نه یم کوم خان او نه یم پوه د نوکرۍ په چل، نه د بیکارۍ په چل. غم د چم ګاونډ او همسایه غریب په ځان نه یم، ډېر ښه دی چې خان نه یم. ولس کې کوم خون، کومه فتنه او شرارت کېږي، د ده په مصلحت کېږي خیر. ګډې په دې کې چې د دوی عداوت کېږي، د ده په مصلحت کېږي. زه د داسې پیښو په ارمان کې هېڅ زمان نه یم، ډېر ښه دی چې خان نه یم. د دوه غریبو منځ کې څه لانجه او څه جنګ جوړ کاندي، خپل ځان پکې موړ کاندي. بیا په څو پیسو هم د حاکم صاحب قار سوړ کاندي، خپل ځان پکې موړ کاندي. ښه دی او ډېر ښه دی چې د داسې خان په شان نه یم، ډېر ښه دی چې خان نه یم. علم پوهه نه لري نازېږي د خانۍ په نوم، تشې نادانۍ په نوم. ستا دنیا به بل ته ورکوي د ښه ځوانۍ په نوم، تشې نادانۍ په نوم. زه د همسایه په چرګ وړي باندې ښه ځوان نه یم، ډېر ښه دی چې خان نه یم.
وکړې لږ تپوس ورنه چې څه څه یې لیدلي دي، خان چې ځورولي دي، کله یې د غوا کله یې د سپو سره تړلي دي، خان چې ځورولي دي. ښه ورنه خبر یم ړوند او کوڼ غوندې انسان نه یم، ډېر ښه دی چې خان نه یم. ځکه ویم دروغ راشئ پوښتنه له دې قام وکړئ، سوال له خاص عوام وکړئ، ځینې که یې ښه وي په اکثرو کې یې پام وکړئ، سوال له خاص عوام وکړئ، ښه به هم پکې وي، زه په ټولو بدګمان نه یم، خو ډېر ښه دی چې خان نه یم، ډېر ښه دی چې خان نه یم.